تاسو ته پریشه هر کہے هر کلی وایو ما سره فخر یوسف زئی هم دا او ظاهری خبره دا موږه پروگرام چې کوم دا د دوم غنټا سٹارټ سره دا او متظاری خبره دا لس وجو نه پس موږ سره ډاکټر غفار خان سره موجودی هغه سره موږ ډیر زبردست خوندې هغه تاسو ول علاج مول چې خبره هم کوي تاسو لایف کالز مخلو او مختلف بیماریان ماندې او مختلف چې کوم دي ایشوز ماندې هغه سره موږ خبره کوو نو راځي چې هغه تا ول ویلکم وایو هر کلی ورته وایو ګډ مورنینګ ورته وایو او شکریا ادا کو چې هغه خپل دا ټف روټین چې موږ پر ټایم رو باسي السلام علیکم جی وعلیکم السلام سر ګډ مورنینګ ډاکټر خوراک احتیاط هم کوي نو دې سره خدا غوړی مړی پچی ډېری تیل مل استعمال زیاتی پچی نو دې سه هم سب بيماريان مکی نو خیر کله کله چون کې دا خو کله کله ای کنه دا کله کله ای کله کله خیر دې کنه خوراک یې پکار دی او کله کله خو خوراک پکاري کنه صحیح لکه کله کله تاسو د باکه خوراک کوا ډاکټر صاحب مطلب دا چې لکه دا زنانه ډېر ځان ساتي ډاکټر صاحب نه پوري شو ما شاء الله ډېر سمارټ دا دې ځان ساتي کنه چې لکه دا خرو دا نه خرو یره دې کې دا خو خا دا واه یو شی خوراک پکاري لگ لگ مقدار کے طریقہ باندې وخدا نو وخدا زنانو د پاره خوخه خامه کا پکار زګ چې داغي ایرن زیاد خرج کیږي ضایع کیږي نو غی د پاره د غټي وخه پکړه خامه کا پکار دی او بل یو سو پوټي وخه روزانه ډیری بیس باندې زنانو د پاره دا چې د نو د علاج دی صحیح صحیح زبردست نو فراق پکار دی ډاکټر صاحب ته کوم خبرې کیږي هغه ګوره ټول تجربه په بنیاد باندې کې موږ زه پریشه واسه لګی یو ورکا ډاکټر صاحب انا تاسو خبرې ماشاءالله تاسو هم چې کومه خبره کوي نو واقعي زه خو چې ګورم نو پریشه هم چې کومه خبره کوي نو هغه بالکل د میډیکل د مز نه کوي ډاکټر صاحب تاسو سره دومره ډېر پروګرامونه کړی وو ډاکټر صاحب دا مو د بعد وو سره لیکلی چې ډاکټر پریشه خان او بهر خان تاسو خو ماشاءالله ډېر خو ویژن دی او ماشاءالله ډېرې ښې بنیادی خبرې کوي بس تاسو نه سره ډاکټر صاحب او رول کې بیا خلکو ته مې دا دوا استعمال کو دا یو بل تعریفونه به بات یو کو بل حال برا شو خپل ټاپک دا نو سر جی خبر دا صدا کړي چې نن سبا ایو بیماری خو ډېرې ټولي بیماری زیات دي خو دا کینسر یو داسې موزي مرض دا چې یو خو ډېر زیات سله بل دی ول مختلف چې کوم قسمونه دي هغه هم خطر راځي نو زمایم چې د دې ریزن سدي بیکاز دې دغ مرض نه خلق پاتې کی دی نه سي آیا چور هم دې چې چا وس یغه به ملکونو تلاړ سي علاج کې نو کې دې سي هغه ټیکسي خو هغه هم په انیشل ګران کار دې ګران کار دې یاره ډېر ډاکټر صاحب هغه هم کینسر کا په انیشل سټیج باندې نو کنټرول کې دې سي بالکل د دې پتم نه لګي انسان ختم شي بالکل دا پریشا خبره ډیر زبردست کې انیشل سټیج کې مونږه کینسر رونی شو کنه نو دا حقیقت دی چې هغه علاج وشي او بیا دا هغه علاج دور وګدوم نه نو دا کینسر سلور سټیج دی کنه لومبي سټیج کې چې کله مونږه کینسر وګورو چې یار دا په کم یو ارګن کې جی بالکل مثلا په پلپوس کې کینسر دی لکه ناری نو کې د لنګس کینسر زیات دی او ورلد وایډ دنیا کې چې تاسو وګورئ په زنانو کې د بریسټ کینسر چې کوم دی نو دا ډیر زیات دی نو دا چې په لومبي وخت کې دا چې لکه مثلا یو کینسر دی کنه یو ناسور دی او هغه مثلا لکه مونږ به دا وایو چې لکه مثلا د مری کینسر شو لکه خلک چې سموکینګ کوي یا شراب څکي یا غي
دا سیمټمز دغه اخلي د نشاور سيزونه نو اکثر اغي ته مونږ ورته وای او کل باکس کنه دا مونږ ته خبرې کو نو اکثر اغي ته او کل کارت کینسر وشي نو اوس هغه او کل کارت کینسر دی نو اغي کې مثلا ان ټایم تر هغه او کل کارت پورې هغه محسوس وی یا مثلا زمونږ تایرایډ دی او تایرایډ پورې هغه محدود وی یا د زنانو بریسټ کینسر دی نو کو په برست کې یو غوټه را ظاهر شي او هغه غوټې نه چې کوم دی نو لوګون ته مواد واغستې شي او هغه چې کوم دی ټیسټ کړی شي چې آیا د هغې ته مونږ بایوپسی وایو او آیا په دې کې د کینسر سیل شته او که نشته نو په وخت باندې هغه سه لږو دوایانو سره او هغه لږ غوندې ټریټمنټ سره هغه چې کوم دی نو هغه چونکې هغه لوکل وی هغه کینسر صرف هغه بریسټ پورې یا هغه تایرایډ پورې هغه محدود وی نو د هغې هغه علاج چې کوم دی نو هغه ایک دم په هغه لومبې سټیج کې هغه سیلس چې کوم دی نو ختم شي یو شارټ غوندې دغه د مادې حوالے لکه هوموپیتک دوایانو سره لکه د کینسر دغه بالکل جی هوموپیتک دوایانو کې هم د کینسر علاج ته مریضان هم راضی خدا دے آغا مریضان چې آغې په لومبے سٹیج کې راشي لکه مثلا اوس فخر خان بدن دے د کینسر سر جی د تاسو سره کټ کو آغا تاسو د غې سره غدا سر جی کینسر چې کوم دي کنه سٹیجز دي جی جی بالکل فرست سیکنډ تھرد بالکل فور سٹیجز دي فورست فور د کنه لیکن موسټلی پته تھرد سٹیج چې لګي بالکل دی مور ته سنگ پته لګي چې آیا د کینسر مور څنګه غدا بالکل سیمټمز دي بالکل دا تاسو پرې ډیر اهم خبر او کړه هر آغا بدن چې په هغه کې مثلا کینسر یو پټېدو والا سیز دی نه خو کچرې په بدن کې دن نه تاسو یو غوټه محسوس کړه خو هغه دې په لاس کې ولینی یا دې په ګوته ولینی یا دې په تندي کې یو غوټه ولینی هغه دې دن نه مثلا مونږ زو ګرده کې درد راغې او د ګرده الټراساوند له زونو ظاهره خبره ده خو سر چې کینسر والی غوټه خو درد هم نه کوي هغه درد هم نه کوي بالکل نو لومبي سټیج کې چې کوم دی نو کینسر چې وي نو دا پین لیس وی او ځنې پاغې کې چې کوم دی نو علامات وی لکه مثلا اوس یو بنده دی او د اجت تلاړو او اجت کې د وینه ولیده بلډ یې ولیدو نو دا د کینسر علامات دي چې یاره دې دپاره اوس د هغه چیک اپ وشي این ایل او ریئکټل چیک اپ وشي چې آیا دته چرته د غټي کولمې کینسر خونه دی د غټي کولمې په کینسر کې شروعاتو کې با لاول په لوی بار کې بتاسو وینا وګوره بل چې کوم دی یو مریض دی او د وزن غورځيږي کمیږي وزن کمیږي نو دا هم چې کوم دی نو د کینسر یو علامت دی بل یو بیمار دی او د دوه ټوخه شروع شو او هغه ټوخه په څه دوايه او په څه دغه باندې چې کوم دی نو د اودري دوه نوم نه اخلي نو دغه هم د کینسر چې کوم دی نو هغه علامات کې دي شي نو د کینسر په تشخیص کې یا د کینسر په دغه کې چې کله مونږ ګورو نو د هغه علامات وی خو مونږ لکه مثلا هغه اگنور کو لکه مثلا اوس خېټه درنه درنه محسوس شو او لاړ الټرا ساوند شو یا مثلا ډاکټر او کتو فیزیشن چې بای خېټه کې او به شي ویری نو دغه خېټه کې د او به کې دل چې کم نه نو دام د کینسر یو علامت چې کم نه نو هغه کې دی شي نو دغه سي بدن کې سکس ما دغه راځي مثلا یا وزن کمیږي یا بدن کې تاسو چرتا غوټه محسوسوي یا بدن کې تاسو چرتا چې کوم دی نو د پوزې نه یا د غوږ نه یا په ټوخي کې یا په تاسو په ټوکانو کې یا په ټټې کې وینه رااله نو هغه هم چې کوم دی نو د کینسر یو علامت دی کنه دا فوراً ډاکټر سره چې کوم دی هغه لیدل پکار دی سر جی بل خبر هم ده کنه یو بنده دی کنه پری او هغه ته قبض دی او همیشه چې کوم دی هغه قبض دی او کلمه کې هغه سن از مسلې او مثلا روټین کې دا هغه رفاجت چې کوم دی ټوایلیټ اٹینډ کول هغه روټین کې نه دی بلکې هغه بیٹھے ما بیٹھے ما ٹائلٹ تے جی او بیا گئی کہ آگے کہ آگا تا قبض ہوں وی درے درے سلور سلور وزے آگا ٹائلٹ نہ اٹینڈ کی نو دا ہم دا کینسر چکم دے دو کلمے دا کینسر
یو اچھا موسٹلی خلق ودا و شدا مور کانسٹیپیشن مسئلہ دا نو دا خو لائٹ وی خلق بالکل بالکل دا خو سر جی بلا خبر دا کنا دا مور خبر کو کو دا جن کیو چ بریسٹ کینسر بالکل نو دا ہم دے زیات سلا اس کنا دیکھیں ہم موسٹلی سر جی اول لا سے کو پتہ نہیں ہے کہ ڈاکٹر وائی ہمیشہ ڈاکٹر وائی مجھے خود ڈاکٹران ہم نن سبا ماشاءاللہ دی کنا اغا وائی تا سوچ دا سی سسٹ دا خبر خاص جی آغا زنانا مثلاً آغی وعدے دی او داغی وعدے لیٹ شوے مثلاً آغا زنانا چی داغی عمر 30 سال نہ زیاد دے یا 35 سال نہ زیاد دے نو پاگی کے بیا آغا زنانو کے دا کینسر دا بریسٹ کینسر چانسز ڈیر زیاد تھی ٹھیک دا دا آگی وجہ دادا چی آگی کے دا ہارمونز دا گروت دا وجہ چی کم دین ہم کینسر کے دیشی یا آغا زنانا مثلا آگی معشوم لا پیا نور کئی او آغا دا پیو آغا گلینڈز چی کم کلا معشوم ہی دا زنانا پا خیٹا باندینو آغا وقت کی دا زنانو پا بریسٹ کے چی کم دینو دا پیو پیدا کی دو آغا گلینڈز ہم جوڑ شی نو آغی کی کچر تا یو گلینڈ بند شو یا آغا ٹیشو بند شو نو آغا زی کی با غوٹ روخی جی اوال تا بچے کم دینو آغا میموری گلینڈز کے بچے کم دینو ٹیومر بہو شی اس آغا ٹیومر پا زنانو کی دا بریسٹ کینسر حوالی سر کتاس ہو گو رہے نو دیر اغٹ ٹکنالوجی را گرے دا نو ہر آغا زنانا چی دا آغی عمر 35 سال لے او آغا وعدن ندا نو آغی کے دا کینسر چانسز زیاد ہوئی نو پا دی وجہ باندے آغا زنانا چی دا آغی لیٹ ودو نکی گی نو آغی لپکار دی چی نن سبا یو ڈیر خو ٹیسٹ را ہوتے دے جس لائک الٹراساؤنڈ ہوتے ٹیسٹ دے چاہے تا من میموگرافی وایو نو آغا میموگرافی چی دا کنا نو ہر آغا زنانا چی دا آغی عمر دا 30 سال نزیاد دے آغا وعدہ کرے دا او میرڈ دا او سنگل دا نو آغی لے پکاری چی کار کی یا دو کالے کی یو پیرا خام خا آغا میموگرافو کی دا آغی وجہ دا چی آغی سرا ارلی سٹیج کی دا دی کینسر سیلز چی کم دینو یا کینسر آغا چی کم مایکرو نوڈیولز دی یا آغا ٹیومرز دی رسولے دی نو آغا اچھی ایوان آغا زنانا تا خبلا ہم پتہ نشتا چی یہ رز ہما بریسٹ کے دلنا سا ٹیومرز یا دا کینسر سا میموگرافی نو آغا میموگرافی چی دا جس لائک تاس ہو گرے چی یو الٹرا ساؤنڈ دی آغی کے بیا دا ڈائیگنوسٹک دا تشخیص دا پارا بیا جدا میموگرافی دا چې دا غی له ولا کوم مثلا مونږ ته الټرا ساوند کې دا ګردی کې دا کاری پته ونه لګی مونږ بیا ایم آر آی ورته کو یا سی ټی سکین ورته کو نو هغه بیا هغه کې بیا ایڈوانس چې کم دی نو بیا میموگراف دی چې هغه ایڈوانس میموگرافی چې هغه کې بیا لکه دا الټرا ساوند لکه اوس نارمل میموگراف چې دی هغه تشخیصی میموگراف هغه دو الٹرا ساؤنڈ آن دے مشین دے جی اگر بریسٹ باندھ یو کر دی اور میموگرافک اسپیشلسٹ تب پتہ ہو لے گی جی یار چرتا ٹیومر دے یا چرتا سیلز لگ گیا جی آغا بغاوتی خلی دی اور گروتھ شروع کرے خو مریض تب پتہ نہیں لے گی تو دے تو منگا ارلی سٹیج وایو یا فرسٹ ایج کے آغا رونی ویشی بیا آغا اوکت ایشی چی یار دے کے دن نہ لاغی نہ بیا یو تار واخلی یو ٹیشو واخلی آغا بیا پیتالوجسٹ وګوري چې یار هغه کې د هغه کینسر سیل شته او که نشته نو که هغه کې کینسر سیلز نه وي نو بیا هغه ته موږ بناین وایو یعنی نان کینسرس ټیومر کنه یعنی هغه رسولې چې په هغه کې د کینسر مواد نشته نو هغه بیا ارلی سټیج کې چې کم دی د هغه اپریشن یا زمونږ هیموپیتیک علاج کې د هغه بیا ارلی سټیج کې بیسټ ټریټمنټ دی هغه بیا وشي او بالکل کم ته چې مونږه پری ایڈوانس سٹیج وایو لکه مونږه ډاکټرانو یا میډیکل ساينس کینسرز په سلورو ایسو کې تقسیم کړي دي لومبه سٹیج هغه دي چې یو کینسر دی او هغه صرف بریسټ پورې محدود دی دي ته مونږ فرست سٹیج وایو نو هغه کې کوم پورا بریسټ هم ریموو شي کنه نو نور باډي د کینسر نه بچوا نو دي ته مونږه فرست سٹیج وایو بیا سیکنڈ سٹیج کې مثلا کپر سٹیج کې هغه ټیومر په دوايه سره ختم شي یا هغه بریسټ رسوله هغه با سرجری سره نو بس هغه ٹھیک شو خو کچره ارد گرد حصہ کې
د اغیس او کینسر سیلز اغی ته تیری او ایر گیر ٹیشو خلیه هم متاثر کړي نو اغی ته مونږ سیکنډری سٹیج وایو بیا اغی علاج بیا اوږد شي بیا اغی کې ټول بریسٹ هم ریموف کې دی شي نو بیا هم اغه مریض زندگی بچ شو خو چې کم تل او فور سٹیج دی نو اغی کې لکه مثلا اوس پتر سٹیج کې اغه سیلز بلډ ته تیری دی او بلډ تلالو او اغه پټول باڈی کې سرکولیټ شو نو دې ته مونږه کینسر میٹاسٹیسز وایو یعنی چې دیخ پلی جڑی اوکڑی لکه ډاکټر ورته وی چې یار دی خو ټول جڑی خوري کړی دی لکه دی نو د اغه د پاره بیا ډیفرنٹ ټریټمنټ دی چې هغه وګدوم دی او هغه کې بیا چې کم دی د پیشنٹ سروایوول هغه کې مریض ډیر کمزوري شي وي می دا کیمیوتراپی او دا وزن هم کمزوري شي وي او دا خو سر جی بل کوشن تاسو کوم چې تاسو دغه ټاپک سره ریلیټډ د زوم چې کوم ایڈ کوم بچي موږ فیمل کا خبر او کوله موږ خپل کلچر خبر او زه خپل پښتنو خويند او امندو خبر کوم چې داسې فخر ته هم اګری کې چې سر چې داسې لکه درد ورته محسوس شي لا چرته سیست ورته فیل شي نو اغه له شرم هم دا خبر نه کوي بالکل دا خبر ده او بالکل نو زه بیا بل خبر سر چې خاوند دا کوي لا کا پیرنټس داسې خبر هم کی نو اغه ورته وایي چې دا بوس ډاکټر سره دغه ځان مخو او دا بکو اغه سره کدا هم ډیره جیبه خبره ده بل دا خبر هم ده چې سر جی دا سیوا مخپل اگزامپل لیدله موږ کلی سیوا زنانا نو ماشومان هم ته ګراوند چې لیبه کوي نو کا کول گی نه سخت دي اغه اغه غریب دلته او لګیدل اغه صدا اوس چې اغه پین وو کچھ مودے ڈیر زیاد پین وہ اگے نہ پاس اگا سسٹ اگے نہ پاس بیا کینسر او جی بالکل بالکل بول سرا بالکل دا گورستا گو دیتا اس منگا دیتا منگا ٹراما کینسر جو ایو کنے لگا گورا ز منگا باڈی کے دلنا ز منگ بدن چے دین دا فخر خان دی یوی خلیے نہ دی یوی خخت نہ چے سنگ یو بلڈنگ شروع جی بالکل دغه سے دی یوی خلیے نہ ز منگا بدن جوړ دے نو سو خلیے خدا سی دی لگا ز منگا دا برین سیلز چی شو یا دا اعصابی نظام کم سیل چی شو نو دا خلیے پرماننٹ ہی بالکل بالکل دیکھے نہ توڑ کی گی اور نہ پکی جوڑ کی گی کدا ڈیمیج ہوئے نو بیا دا نہ ریجنریٹ کی گی او کچرے دے کے دا نہ مثلا دا زر خرابی گی نہ دا لائف ٹائم ہوئی لگا سنگ چی دا زڑا خلیے شوئے نو آگی کم چی کم دے لگا مثلا آگا لائف ٹائم ہوئی آگی کم بیا دوبارہ ہو زمان سکن شوا نو سکن چې دا د دې خلیه چې دې سیلز نو دا روزانه بیس باندې چې کم نه نو دې کې رینوویشن کیږي لکه ډیمیج کیږي او بیا بیا نو بل بل سکن د لاندې نه راخیږي او جوړیږي لکه څنګه چې تاسو جی نو کټ کې یا وخت کټ کې نو هغه بیا چې کم نه نو هغه ګروشي نو ځنې سیلز د دې خبره ټیک ده چې هغه داغه پرمننت سیلز وي نو هغه کې ډیمیج شي لکه څنګه چې دې خبرو کله ټراما نو لکه مثلا یو ځای الټه کېدو یا گزار په خوړې شو او داغي علاج نه شو نو هغه کې د نن میوټیشن کې دی شي یعنی هغه کې د کینسر ډیولپمنت کې دی شي او هغه سیلز چې کم نه نو هغه کې گروث شروع کې دی شي هغه گروث چې دی کنه ګور کینسر د بهر نه سیز نه وي چې کنه د بهر نه یو چیر راغې او یا خوراک راغې یا د غر راغې هغه موږ ته کینسر وکړو هر باډي کې دنه د کینسر سیلز موجود وی لکه زمون باډي د یو سیل نه والی ټریلیون اپ سیلز کنه جی جی لکه 100 ټریلیون سیلز دي کنه او دا غي چې کوم نه نو مجموعه ده نو په دې سیلز کې ټول پول کیږي او ټول پول پاغي کې داسې کیږي چې لکه مثلا زمونږ ریډ بلډ سیل له نو هغه د وینې خولې درې میاشتې بعد بیا رینی ولاغه وشي نو هغه سیلز چې هغه ټول پول کې ریپلیس کیږي بل خولې راځي او هغه خولې د بدن د کنټرول د حساب نه نو د هغه به یو وخت پورې لویونه یې کنه او هغه غلو یونه او دریږي نه او هغه سیلز چې کم دی نو بغاوتو کې او هغه ځان له چې کم دی نو یو دنیا جوړ کی او هغه لګیا دی غټیږي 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 او صد روکاوی دو نوم نه اخلي نو هغه ته مونږ چې کم دی نو کینسر وایو صحیح سر جی دې باندې خبره کو خو کال ډیر ټایم ته سوال ویټ کی زو چاغه په کال باندې والو السلام علیکم وعلیکم السلام پریشا ڈاکٹر صاحب تم سلامونه وعلیکم السلام خبر کو جی جی ڈاکٹر صاحب مغرا وچ هغه خپا کور سي دي
چې وو تا ته له مال پر دا د دماغ خلاړي او الله یو زه نن څه مور ته زستا کلینیک ته کال ورکوم دې ته زما کال نه درکې زما سره یو دوی خبرې دي ضروري اچھا دې صحیح دې جی ها دې کال نه درکې دي ته خدای ته وګورې چې زما کال اچھا دې زه وتاسو ته ان شاء الله زه دوه بجې کلینیک ته لاړ شم زه وړم به تاسو ته ان شاء الله کال ملو کم ها ستاسو غم کې مونږ برابر شریک یو هغه دې یو وارو سوځې دلې او کنه خو دې خو او کېټه ندی کنه نو هغه غریب هسپتال کې نو بس الله دې دې صبر ورکي امين او دا دې چې زندگی هم دغه سي د مونږه ماشوم وفات شي مونږه وای چې هر غنې د زندگی لکه مونږه د کینسر خبره کو کنه لکه مونږه وای چې ډېر خلک په اکسیډنټ باندې مري بالکل کور کې ګیس خلاص شي هغه سره اوس وځي ستو کرونا نه وفات شي انفیکشس ډیزیز دي خو بهر کې بلکه د دنیا کې لکه ګوره فخر خانو د الله تعالی ډیر زیات شکر دی چې زمونږه 24 غنټې خپل تیرې شي نو موږ د الله شکر پکار دی دا غي وجه دا ده چې ګوره زمونږه په خپل بدن کې لکه مونږه هر یو بدن کې د کینسر سیل شته یعنی موت مرګ مونږ هر وخت ځان سره په خپل بدن کې ګرځو نو د الله تعالی ډیر شکر دی چې یاره زمونږه 24 غنټې تیرې شي نو د الله شکر پکار دی لکه اوس پچېنا کې چې د مهدی او د مهدی د پایپ کینسر ډیر دی نو دا بیا کانټری ټو کانټری او بیا هغه علاقه سره تعلق ساتي لکه چېنا کې اوس د مهدی او د پیپ د غذا د ناله د ټیوب کینسر اول ډیر دی البته د الکوهل یعنی د شرابو استعمال ډیر دی او د سموکینګ استعمال ډیر دی نو په دې وجه باندې نو او ټینشن چې کم دی نو دا هم په کینسر کې د دې پورا کردار دی سر جی تاسو پر بالکل جواب جواب السلام علیکم جی جی وعلیکم السلام خبرې کولکم جی مو کال کړه جی جی وعلیکم السلام جی زما دا ډاکټر صاحب سره خبرې کوم جی جی حاضر یم جی جی دا زما دا پرابلم دی چې دا زما سینا دی راځه خراب ایلر دی جی جی ایلر جی دا ایلر دی نو چې خبرې کوم هغه زما کی دی کنه خبرو کیا ته خولي راځي او چې دی راځه سینا می خراب ای جی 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 هر وخت سهار کې دی راځه خولي راځي او تاسو کوم نه خبرې کوئ جی زه نوخار نه خبرې کوم نوخار ټیک شو جی ټیک شو تاسو ته الرجی ده تاسو سجی ان هلر زیاته جی کنه وی دی زیاته الرجی ته ټوخی او تاسو سپری مر یا ساغه ده پر ان هلر استعمال او پم چې ورته نه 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 جی اسه ان چوبای ته کوکریا ترسین شي شکه نه نه بیا لا غتی خ جی خ بالکل جی اس فکر ہونا کہ انشاءاللہ دا الرجی دا او بالکل 100% میں انشاءاللہ ٹھیک شی او زه تاسو ته دارو خیم نو خار کې خدای هموپیتیک بلاست ورونه دي دارا واخلې دی دوايه ته مونږه وایو انټم ټارت خجی انټم ټارت انټم ټارت دوايي هغه خلکو ته چې هغه سینا आवाज کوي او د الرجی نه داغه ټوخی وي نو دا یو پنځه ساز کې درې ټیمه خوره او کو بیا هم تاسو خنه شو نو بیا تاسو اسلام آباد کې زه پیر منګل بوت جمعرات دا سلور وځي زکه نو نو تاسو پیراگان سنټر کې جی 9 مرکز کې نو تاسو واتس اپ نمبر باندې ټایم غاسته شه راتلی شه او فل حال دې د دارو استعمال وای ٹھیک شو جی سر جی بل هم کال دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کولکم جی مو کال کړی دا د کراچۍ نه خبرې کوم عرب خان خبرې کوم جی جی سم نه غواړم ډاکټر صاحب نن موږ یو څه پوسټ دی ما په دې یو خپل باندې درد دی په دې پټو باندې درد دی جی جی علاج راته وخه جی او تاسو کم یو خپل باندې خې باندې کینه باندې نه په دې الټا غسا غسا چې ګرځې نو تکلیف ډېری کنه چې نه شي بالکل جی ډاکټر صاحب تکلیف ډېری چې نه چې ګرځې ګرځې دو سر زیاتی کی جی جی ښه ٹھیک شو زه درته دارو خیم ها ډاکټر صاحب ډېر تکلیف کیو دي نه غولې استعمالو هغه سره هم تقون نه کوي او زه تاسو ته کوم نه خبرې کوي جی زه کراچۍ نه خبرې کوم خخ صحیح ده بالکل زه تاسو په ایکس ری یا ایم آر آی نه کړی نه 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 خخ ٹھیک شو زه ته دارو خیم او وزن کار کې ته نه جی زه ډرایوینګ کوم خ ډرایوینګ کې بالکل تاسو ته دارو خیم د ځان تر واخلې اگر ونه چې اغه ډرایوینګ کوي نو یو خدای فخر خان اغه دی ملاته نه کمرته
مونږ ورته بیکیر وایو کنه بالکل اکثر مونږ په پروگرام کې یادو دا پری ته پتا دا جی جی نو هغه بیکیر دا فومونو ورسه ملاویږي نو شاته یو خامہ خچې کیږي نه خو دې سره دای چې دې پوسچر د ملا چې کم دی نو هغه صحیح شي نو بیا خپل کې درد ناراضي ځکه چې مخ په زمونږ د هر مغز نه یعنی د سپاینل کارډ نه کنټرول کیږي کنه دیتا یو نروس سیستم راغلی مونږ ورته وایټ شیټ وایو وایټ وایټ موټر نه وران نو هغه زمنګا سنسری ارګن هغه کنټرول کین نو دیله دا په کار دی چې کچری هغه د بوشي کنه نو بیا خپل دردوم کین مونږ ورته شیاټی کا وایو او بیا هغه سره خپې کمزوري کیږي کدا هغه علاج نشي د خپې د درد کچری علاج نشي کنه ان ټایم نو دې سره بیا زمونږ د خپل مسلز پټ کینی او زمونږ خپې کمزوري شي نو فل حال تاسو خو یو اکسیم وکي ماته راولې کې د بلاد لاندې نه شي مونږ ورته لمبو سیکرل اکسیم وایو او فل حال دې یو دارو دی چې هغه ته مونږ آرنی کا وایو آرنی کا تاسو په 200 طاقت کې کراچۍ کې راوخلې او هغه تاسو درې ټایم 15 سات کې استعمال وی چې کلم درد ٹھیک شو نو بیا دا دارو پرې وې نو دا داسې قسمه خلکو کې چې هغه ډرایوینګ کوي یا زیات ناشته کوي نو هغه کې دا ډېر خدارو دي ځکه چې الته هغه نف باندې کمپریشن شي هغه باندې د باور شي نو ځکه بیا خپل درد کوي دا دارو سره یو کال دی او باندې جی او باندې موږ سره کال دی السلام علیکم جی السلام علیکم هلو جی السلام علیکم ہلو جی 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 آواز آ رہی تاسو خبر کولے سو السلام علیکم جی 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 وعلیکم جی جی سو خبر کولے کم جی نے مو کال کڑیا دا جی تباد نہ خبر کو جی کم زینا تباد نہ جی تباد نہ جی وائے جی وائے اس کو خبر کو جی زمو کور والا دی جی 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 مکھ کی مو متا ست ویلو کنے جی جاری دے لے جی پی پی جی پس کی دے لے جی لے جی یا برو گند جی آپ ہاں اغه دوا پرېښنې موږ خپل فون نش لاغې سره اوسې دا سټ کې اور سروم دړي یې پوره دلې چې خاجي خاص سیدا بالکل تاسو د دې سو ایکس ری یا سو د دې سو تشخیص کړی دی حاجی موږ خپل ټیسټونه مشو کړی دی که سفر دی خاص سیدا خیر هغه ما ته واتس اپ باندې رولې کې کنه بیا به تاسو سره اړیکه وکم سیدا جی تاسو خپل واتس اپ نمبر مې راکړم بولم او واتس اپ نمبر په ټي وي باندې چلیږي هغه نوٹ کړئ سکرین باندې ښکاری کنه هغه تاسو نوٹ کو او 0300 911 6681 هم دوه ول نمبر دا هغه هم تاسو نوٹ کو په تاسو د ایکس ری چکم دی خپل نوم خپل پیشنټ نوم ایکس ری تاسو سره بیا او کم سرجری شي شي نه دا هغه هغه ډاکومېنټس مونږ صحیح نو دوه هفته بعد چې پاته کې د اسلام آباد ته خوراتلی شي او بالکل اوس خو موټر راځي او اوس غار سړي راځي او دا ډیر زبردست کار شو او بل زمنګ پټباتم نږدې شو سواتم نږدې بالکل سواتم نږدې ځکه چې ډیر خو دا غو شو او زه سوات دې دی ولب شو فخر خانه ماشاءالله ارمی والا ګوره سوات ډیر غټه تخبو ورګه دا دغه چې کوم هاي وی جوړ شو بالکل ایکسپریس وی ماشاءالله او سوات دور دی ولب شو یګینو کې سم شو زلین شو او کدي خیالي نو دې کې ګوره زمنګ آرمی آلتا سورا من را وستا سورا واقعی که بنده زینو بنده زلو دوا کی فوج تا کنه بلکل که ماشاءالله دور خود موتور ویج و رکلا و بیالتا دور امن ده کنه تاسو با حیران چه حالا که داسه او تایم فخر چه سوات چه بخلق دوم را یردل چه پنی بشه بحارم نوست خلق او زیاد تر 2009-10 که مردان پیشاوری و جبلده که عبادو او زبا پا 2013 که بطلم ما بالتا مریضان کارتا کنه او باتا بای مرازا ما ویارا کی څه خدمت خو په کار دی بالکل نه نه بالکل دا خبره ده دا کنټریبیوشن یې کنه سر جی مو سره یو بل کال هم دی نادیه کال کړی ده السلام علیکم السلام علیکم السلام جی نادیه څه وینه غواړو زه مې مېده مې ډیره خراب ده دا راته شي جی ښه او دا کوم ځای نه خبرې انده دې منګورې نه خبرې کوم نه تاسو سره جی جی بالکل بالکل مې ده خراب ده تاسو میدان می خرابه ده او بس تقایمه جو مخنه سینه می خرابه ده نو تو ده ترازی نه خوره از خود اتوار پر از کان جو ترازم کنه مینگواره تا سه پر ازی تکیه زه اتوار پر از من یل تا مریضان گوره ما بیگم ما نه بجو پر پیشن کتیلی دی سار نه نو تاسو هلته راشئ واټس اپ نمبر باندې یا 0300 911 6681 باندې تاسو ځان ته نمبر واخلئ او راشئ ان شاء الله نو تاسو مې دا بچی کو دا غي مطابق به بیا مونږ به علاج وکړو ها
سيدة خلا كما أبي تقرأ وما كان معلمين جيجول ذكا وش هي تاسو؟ آزه با تاسو تا دارو مو خیم دا میدی آغام را والی راکتر شد برا خبر کم دا مادی سخور دا غیر سولی دا غوخی آجی جی جی خواه نو دا غوخی دا رسولو خو منگا داری ذکرو کو کاغا دا غوخی وی او کاغا سست وی دا بوی نو تاسو فورا منگ سر رابطه کوای زکا چی منگا لگیایو پا کینسر بانی خبر کو او کینسر دنیا کے دیر زیاد دے پری دنیا کے پا یو لاک خلکو کے بس حلور اس او کسانو کے کینسر موجود ہوئی سر کینسر اس دیر زیاد سلے کرنا دیر زیاد چیئے گو رب پا یولا خلقو کی سلور اس او کسانو کے دا کینسر چانسیز ہوئی 0.04% او تاسو سوچو کے چیئے اوزے کی لس زنانا سل زنانا ناس تھی کا نا پا دے کی لسو کے دا بریسٹ کینسر کے دیشی نو پا دے وجہ بانے منگا دا زور رولو چے تاسو Prevention is better than cure. Sir, that's the main question. That's what I'm saying. Because that's just a test. Not that you're going to test. If you test, then we're going to do it. We're going to do it. For example, my patient has a tissue injury. I have a ultrasound. So we're going to get a clinic. We're going to get a clinic. We're going to get a diagnostic review. We're going to get a ultrasound. We're going to get a radiologist. We're going to get a real. سٹونج تھا یا مثلا چرتا بلم مسئلہ خونہ دا سیس میس ٹیومر خونہ دی زیرہ کا پر گردی درد کے یواز کانی خونی چی کہے گا نا پکی دن رسولے دا غوانی دا بو یا مثلا دا گردی نالے بندے دا دیر خبری کی دی جی نو آغا چکلا دغا سے اٹا ساؤن چی سے مو دغا سے دا زناناو دا کینسر دا بریسٹ کینسر دا پارا یہ سادہ ہونتی ہے تسلون پر لڑشی لیڈی میموگراپوری یلتا آگئی تا بس سملی آگا والا ٹرساؤنڈ ہونتے مچین آگا کیلی اور آگئی سر آگئی تا پتہ ہو لے گی نو بیا آگئی کے ایڈوانس چے کم سنگ چے ایکس رہ کے یا ٹرساؤنڈ بعد بیا ایم آر آئی یا سی ٹی رازی نو دقا سے بیا آگئی کے ایڈوانس میموگراپ رازی نو بیا کچھلی آگئی شک پیدا شی آگا نو زنانو دا پارا خدا دیر خوش قسمتی در زکا چے سمپل لارا شی اور بعد دا ٹرساؤنڈ ہونتے آگا میموگراپ ہوکا ڈاکٹر صاحب ٹیسٹ کی گی پس دا میموگرافی چی تاسو کمی آدھا دا خو ارزان دے لکھا دے دیکھو دو لگو رو اس ایم آر آئی دا نو نا سب آگے مانے ست اٹھ ازار روپے خرچہ رازی کیا نا تاسو والیو بل کالر ویٹ کے ڈیر ٹائم نا زمان چی دا خبر کمپلیٹ سی خو کالر زامی نو ظاہری خبر دا غصہ میں خبر کمی ضروری دے سلام علیکم وعلیکم السلام جی برو جانا سوینا غوارو جی سوینا غوارو ی زمان می دی لگا مسئله دا هضمه می نکی خازی من نرازی تا استا جی جی آو آو بچاسو پینده کی جی آو کونگا پینده کی آها مالا پینده کی خدا استا دور دا جرمنی هم پیتی شتورو نری زدار تا دوائی خیم آو تسا کار که لکا جی از ما ترو ستالیم که و اس بس نو کرو کسی من دی ترلی باو کو بس something is better than nothing چی مزدوری بس او نہ خرے چی تر کمی نو کرین نیا نو ملاوی گی نو آگا چی کم نیا نو بلکل سکار کل پکار دی کار کے شرم نرے پکار something better than nothing سکول خو خدی زدہ دغتر اطلم پا ہو مخی دا موٹروین ازو پینلے دا پا جیٹی روڈ بان اسلام بات نو دے دغا کہ ما گرمی ہو نو گانڈے رو تا میں اڑو ہو چا دیا سن ابدال کی جزنو میں اردو ہو چا نو ما یو الگ نا ورو کر دے دم دے خواہی ورو گاڑے و گنڈے رے خرسو لے گا نا نو اگا ماں تیڑی سپا پاکوں تیخکار شو کپڑے پہ مچولے ہوا اور دستانی مچولے ہوا اور دیر خچے کم دے نو اگا گنڈے یہ رمائی ددن آخلم گا نا نو مائی یہ رہا یو پینزو روپو گنڈے رے ورا والا ما یالو سو روپو خوچی دا اگا سپایے تا میں اکاتا نو ما دیر زیاد خوش آلا شو ما نو اگا تماوی میں دستا دیر ما تیوی ما ماسٹر کرے دے پہ اسلامیات ہوگی خوی لاتا روسا پور لاتا جوب نمیلاوی گی نوی ماہی چی راشا گنڈے رہ خرسا ہوا میں ویل ڈن کنا میں یہ رمالا خوی او دڑے ہوا چاوا گنا نو آگا دورا سپاوی چیزے دے پینزو روپو یاد میں یہ دو روپو گنڈے رہ با تیرا والم کنا نو آگا چی کم دے نو ماہ تی پورا دڑے ہوا گستے کنا نو پتہ نہیں پر شل روپے سیر ہوئے کسو روی یا سل روپو ڈاکٹر سے منگ تو ہم مونگ تو ہم منر آوڑی دا زا آتیف خود دور انتظار کرو نو زبا آرولم که تاستا بزا
دا خبر اولما دا مالټي بدل اولما مالټي برالي خو سرجي دا مالټي بکل رالي په حال زمانہ پروگرام چې ورسر سرجي دمه ټایم شي دا دمه تزه بدا بریک سرجي نو شکو نور زونم فرمایشم کوم نو پروگرام چې وخت شوه دا وړي شند مې ول تر بل په لمزه جی ویلکم بیک پروگرام کی تاسو ته یو ځلې بیا هر کلی وای پروگرام تاسو ګوره سحر په خیر او سحر په خیر کې زفخر یوسفزی پریشه خان اینڈ ڈاکٹر غفار خان زاده صاحب تاسو وینې هغه موږ سره په دې ګنټه کې ناسي د لسنا تر یو لسو بجو پورې او چې کوم تاسو مسلې وینو پاګې باندې خبرې کوي موږ پکې د مالټو خبرې هم د بریک په دوران او ډېر خیو لګی دی ځکه چې د بیمارو خبرې وشو نو چې پکې د مالټو خبرې راغله لکه زه پکې ډېر زیات خوشاله شوم او ډاکټر صاحب چې را بل اپ تک بیا د مالټو پروګرام پکې ونو ماته هم موږ دوه کسان یو لکه یو بوجه مو ته سیوا ده ما مالټو ول قسم مو ته خو له مورته له مسل جی کینو مالټې مې په کار ما ریډ بلډ چې کوم بالکل دور خوګه مالټا د فخر کنه بالکل صحیح بالکل صحیح قسم نه نو وسه سرجی خبر تاسو ډیره زیاتی کو پر ما او سرجی تقریبا زم چې اته ولس مې سونه پروګرامز کو کنه نو همیشه به هر پروګرام کې ولا دی اخته به مریض زو بیا بدینه پس تاسو ته غوزان راړو مده تاسو ته بز ګنډېره یو پکوړې براړو ما هر څه یاد کړی دی اونې مالټې یاد کړی خونه نه پوره مسړي دا سن راوړ نه نه ان شاء الله زبا تربوز تربوز به تاسو ته خېست او زبا زبا نه زبا دا پیر چې سواد نه راځم کنه تاسو له بازه سپیشل مالټې راوړ ان شاء الله که ټول له به ان شاء الله ټول له به راوړم ټول له به راوړم کنه بس بیا هغه مالټه تاسو ټیسټ کې ډور مزیدار مالټه نه نه پورا یو یو بوجه وره ډاکټر صاحب په لاد خد پورا یو یو مالټه بوجه کور د ځان سره اوسه کنه چې هغه کور واړه ټول یې کنه او دا څنګه کنه سر دې چې تاسو یو مالټه راشي یو فخر دې ستاو دې رحمت ستاو دې سمیتا نه پورا یو بوجه وره هغه کې ډېرې مالټي کم از کم سو نه خو پکې دي بالکل بالکل د عمرې بریک خبر خدا او شو د مالټو خبر خو یو دا پته کو چې را کینسر کم کم حصہ کې د جسم زمونږ د باډي کې دي شي په دې حواله سر سر زیات تر چې بالکل ګور فخر خان زمونږ باډي کنه ما وې چې زمونږ باډي د یوې خلیې نه چې والي کنه جی نو د ټریلینز خلیو یو مجموعه ده ٹھیک دی جی صحیح او یو سیلز ډیر سیلز راځم شي نو آغا یو ارګن جوړ کی او بل ارګن راځم ماشین آغا یو پورا باډي جوړ کی لکه څنګه تاسو لګي خختې راولې یو کیمرا جوړ کی چې ډېر خختې راولې ټول کور جوړ بالکل دغه چې کوم نه نو دا بیلډینګ دا اکای چې دا نو دا خخته دا دغه چې د انسان د بدن 100 دا ټریلین ان ټریلین سیزنا خلیونه آغا جوړ دی نو زمونږه د ویختونه والی تر نکونو پوری د سجرم کینسر کې دی شي یعنی سټیم س بغاوتی خولې لکه ما تاسو ته وي من کال والو کال والو دې راځي سره خبر زه به خان والو سرجي ډېر امپورټنت ټاپک لګیا دا ډې انفارمیشن تاسو سره شیر کو خو دې وخت کال والو ډې ټایم نه ویټ کوله السلام علیکم السلام علیکم ڈاکٹر صاحب السلام علیکم جی جی ڈاکٹر صاحب موجود ہے جی السلام علیکم سلام ڈاکٹر صاحب سنگ ہے جوڑ ہے خیر جی تاو سنگ ہے صحت تے خدے جی ہاں وعدے دے کڑے دے ہاں جا جا وعدے دے کڑے دے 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 نہ صحیح دا خطا اس سے تکلیف دی نام لا نہ کتا دی بڑی سارا ہاں بڑی سارا
دغه دوای وای نه کړې زو دې بره چې چلا تا کنه خبرې بالکل ا او صبح درې لا نه کو خلک له دې څنګه درلې کوم اوزه بوې جوما بالکل خبشي نو علاقه زغو د جمعې پر ورځ باندې اسماعیل اعظم کله ویغه کې کینم کنه کرنل شیر کریډټ کالج سره نو سو وخت کې راشه چې مل دا وګورم پوره علاج د لوکم چې خپې دې خراب نه شي خان ها اسماعیل ته د جمعې پر ورځ راشه هاجي صاحب کو جو ڈاکٹر وی جتا یو غټه خراب کاغه په اوه مارای نو هغه په 500 روپیه وستا هغه نه کاغه دی منګه مو خطا پس لګه دغه سبې لاري راغله هو مې ساله ضروري کوم نه کا مړه را ویلې ګه شړی دل تسمیلات جمعې پر ضروري ګه ایک سه ک بیا ضرورتي بیا ورته زولی کوم هسپتال کې بیا ته ولي ګو بیا غیب ولو کی په کمو پیسو ولو کی ها او تاسو په پروګرام دې ډېر واه نه ګور نه لمبر دې ډېر مشکل مې لري چې خپل ځای کې راځي چې ویاري کوم خجی او زمنګ واتس اپ نمبر چلیږي کنه هغه باندې موږ سره رابطه کوو کنه ته غوښنګ د علاقه یا په دې کوشش په کوم لري دې ګرایي دې یا او صحیح ده زمنګ خپل پرسنل کلینیک نمبر هم په واتس اپ باندې ټي وی باندې چلیږي ها او 0300 9611 6681 خخ سیده دا ته ملاول شي دی باندې ته زمونږ نه مشوره غستې شي هم آنلاین یو ار وخت ښه او ډیره مهرباني کال کول دې په کراچۍ کې د خو مریض یې ته بونې کېږي نه نو اسماعیل کې خصوصي جمعه په ورځ کې نه زما کړه غم خادم ورزره وکړه نه او ورزره خلکو خدمت هم وکړه نو بالکل راتلې شي او ان شاء الله علاج به وشي زیات تر د ملاد درد او د خپو درد کنه نو دا که زنانه او کی وی کناری نه او کی سر جی خپو درد خمام ډیر زیات تا استا خو خیر اسی هارمون ال وجه ای کنه نو ما سر جی ما خپو کی مړه کنه لکه دغه دغه جاینټ نه دی دا وجه ای ایکسرسایز نه کی کنه ز پته نشته چې خو پاسم کنه نو ما دغه ستور داسې تا د ز دارو دار کوم ها نو دې سره د جاینټس په ټیک سی تا ته بالکل دا جاینټس کی نه دا په پټو کی بیسیکلی او دا په پټو کی کنه نو ماشاءالله د دې لپاره معمولی د وایسه و ټیک شه نیکسټ مونډي چې زه راځم غواړم ما کانټیکټ کړی چې زه تاسو ځان سره دارو وروړم ښه او لګ ورزش کاوه ښه او لګ ایکسرسایز کاوه سر جی کابل لته سپاره کال دی السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ تا جی زی تاسو ته به هر کلی یو سمې نه غواړم کورم آباد خیر اوسې ډاکټر صاحب سره خبرې کولې جی جی وای زه حاضر یم جی ڈاکٹر صاحب خیر جوړ صحت او خیر جی تاسو څنګه یې ڈاکٹر صاحب له کابل نه خبرې کوم دا تاسو له دغه مې کتو شو خجی ښا او خدای ستړي راخو خبرې وشوره او تکلیف سره ما ڈاکٹر صاحب له ډاکټر ما ډیر وګرځې ده ما جی جی او دغه دې کوم دغه ونه شو خجی ښا وای جی ڈاکٹر صاحب ما دې املا کې تکلیف دي ڈاکٹر صاحب ما دا خیخ په او دا چپ لاس نه دا خی چپ خپا او دا چپ لاس نه سره وګيږي خجی خاص املا کې دا کله نه تکلیف دي تاسو پلیز د خپل ټي وال والیوم له کم کړئ ټي وی والیوم بند کړئ ډاکټر دا دوه کال کیږي خد دوه کال کیږي او تاسو چې ګرځې تکلیف ډیر وی کنه چې ناس وې یاد شپې چې املا سوې ڈاکٹر صاحب دا چپ پخا او چپ لاس نه درخې وتره خا صحیح ده صحیح تاسو ایکس رے کړی دا ڈاکٹر صاحب دا تاسو په صحیح نه راځي او تاسو ټي وی بند کړئ نو بیا به راځي کنه ڈاکٹر صاحب یخې د باندې وتلې ما خجی خا ا ڈاکٹر صاحب تاسو جواب درکو کال کوم جواب درکو جواب درکو بالکل سر جی ته دوټي والیوم ډیر زیات او خپل आवाज یې دله زیاده شارجن پکې خپل आवाज پکې او جی بالکل جی ستاسو دا د دې د ملا درد دا د مهرو سره ماته سم مسله کاری جی جی او کلی شي چې هغه سر رګ د وو شوی هغه سر بیا خپې ته د اعصابو سپلای کوم شي بیا درد کوي نو تاسو دا څه وکړي چې تاسو او د دې ایکس رے پټو اخله او هغه مونږ ته په واتس اپ باندې راولېږي دا غیر رپورٹ چې کوم ریډیالوجیست لیکلی کنه د ایکس رے ماهر
نو بیا به مونږ تاسو ته سدوانی واتس اپ کو نو افغانستان کې الحمدلله نن زبا بالکل هموپیتک میډیسن اویلیبل دی نو دا تاسو کې واتس اپ نمبر نوٹ کې او 0300 911 6681 باندې تاسو مونږ سره ډایرکټ پر ډایرکټ نه باندې رابطہ کولی شئ سر جی صرف یو اخیری کال بولو غی نه پس مونږ سره 7-8 منټس دی نو زموږ چې کینسر بولی بالکل غی هغه ډیر امپورټنت دا نو غو بیا کنکلوډ کړو دی وخت یو کال بل بلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه پریشم الحمدلله زه بالکل ټیک یم تاسو خو طبیعت نو خدا هر کله درته وایو شکر الحمدلله ډاکټر صاحب سلام یم جی جی ڈاکٹر صاحب جی وعلیکم السلام څنګه حال جی ڈاکٹر صاحب خیر جی تاسو څنګه یې شکر الحمدلله ڈاکٹر صاحب موږ درې ورته نن تاره غلیو جی جی او بچی مې راوستي واس پور د خسنې د انا د اوس له مېس نه پوره کیږي ها جی ها او نو بل مسالو دا او د ما خپل دا غوني لکه څنګه مې ستا د مری مې جاړه ورسېږي په کوم کې نه او تاسو عمر سوره دی بس مو عمر لکه هغه ته عمر رسیدل دا شرط دا رسیدل دا څو دا څو عمر تاسو دا 50 تا هغه ټیک شو زه پوه شم زه پوه شم تاسو ته ګرمي کیږي ډیره ګرمي مې چې هغه نه کیږي خو هغه دا څه نه کته سر نه کیږي او تاسو صفاده ها ها صحیح ا تاسو لکه صفاده ته هغه د یوه پټ پټو غون دا د دې وجه نه دا د مری لکه غد ورته دا نه زم کا اوس نو دې چې د علاج دي دا نه او بالکل بالکل تاسو خبره ټیک ده زه تاسو ته جواب در کوم ها نو دې ته مونږه مثلا عمر د زنانه او چې 40-45 نه زیات شي کنه جی جی نو بیا د دې په بدن کې د نه سه هورمونل تبدیلې راځي کنه نو مونږ ورته مینوفاس وایو جی صحیح نو دا پری مینوفاس هغه سیمټمز تا کله بیا د زنانه او پری جی بیماری کله بیا درې میاشتې پسې کله سلور میاشتې پسې رو هغه لګي سیسکی کنه صحیح نو دې ته مونږه پری مینوفاس دا وایو سندروم وایو نو دا یو نارمل پینامینا ده دې کې د زنانه او مزاج کې غوسه راشي چړ چړا پن راشي او نور داسې لکه هارت فلش شو او بیا دا سټیج کې هم چې کم ده نو مونږه میموګراف کول پکاري ځکه چې په داسې سټیج کې هم زنانه او کې بیا د بریسټ کینسر او دا قسمه سيزونه اغه بیا چانسز وی نو تاسو بالکل مه پریشان کیږي زمونږ یو دارو دی چې اغه تمنګا سی پی ا وایو سی پی ا از سی پی ا دارو دی دا په 30 طاقت کې واخلې صحیح او تاسو دا یو شپږ میاشتې استعمال کې 15 کړئ نو یو خو تاسو دا چې کوم علامات دي دا به کم شي صحیح او دویم نمبر خبره ده چې تاسو بدن کې بدن نه د هارمونز د وجې چې کومې تبدیلې راځي او هغه سیریس شکل اختیاري یا مثلا د جوړونو دردونه شو یا هغه سره ویټامین ډي کمې راشي نو د غسیز نه مم تاسو بچي نو دا پری مینوپوزل سټیج د پاره هغه زنانه چې د هغه عمر 45 یا 40 سال نه برابرې 50 سال او هغه کې د بيمارۍ هغه وقفه چې کوم دی منتلی سایکل هغه ډیره زیاته اوږده شي یا آن ان اف کله وی کله نه وی نو هغه د پاره دا ډیر بهترین دا سی پی په 30 طاقت کې ٹھیک شو او جی جی سر جی اوسه کینسر باندې بل خبرو کو 2 منټه مو سره پاتې زو چې هغه بغي باندې خبرو کو نو خطا سو کوشن وو آی تھنک هغه چې کوم حصہ کی غری باندې ډاکټر صاحب خبره کوله او نو بالکل هغه مونږه دا وی چې غنه فخر خان وی چې هر کینسر زمونږ بدن کې هر ځای کې کې دی شي خو د کینسر چې کم دی نو هغه سټیجز دي چې هغه کې مونږه ډاکټران زیاتر په دې باندې فوکس کو کنه چې را لومبه سټیج کې چې کم دی نو هغه رونی ویشی کنه او کم چې د کینسر مریضان یو لومبه سټیج کې داغي کینسر یا بدن کې چرته څه غوټه محسوس کی یا مثلا ډاکټر الټراساوند لوکو هغه وی چې را په لیور کې چرته چربی دا یا غوټه دا یا ماس دی نو فورن هغه هموپیتیک علاج خو ډیر زر شروع کول پکار دی ځکه چې په داسې حالاتو کې چې څنګه زمونږه دوايانې په کینسر کې ډیر زیاتې افیکټ یو دی نو کو څوک د کینسر سیکنډری سټیج والا یا پینزم سرورم سټیج والا کم علاج کوي
د کینسر خپل جدا انکالوجیست وی خپل جدا ډاکټر وی او خپل جدا دوا نی وی نو هغه که اخلی نو ورسره هیموپاتیک میډیسن زګه اخلی چې هغه هیموپاتیک میډیسن زمون په باډي کې دننه چې کم د کینسر خلاف پروتین دی یا کم ته چې مونږ امیون سیستم وایو په دې مدافعت یا کم ته مونږ انټ امیونټی یا کمپلیمنټری قوت مدافعت وایو نو آغا چې کم دین نو راویږي او هغه سره چې کم دین نو د کینسر په کیور کې او د کینسر په علاج کې هیموپاتیک دوا یې ډیره مددگار ثابت بالکل صحیح ده جهان مننه خیر یوسف زی تاسو هم یو جهان مننه اکچولی پروگرام چې کم ټایم دا آغا تقریبا اوس ختم سله نو جی ګرانو کتونکو اوس تاسو به خیبر نیوز چې کم خپل پروگرامز دی آغا به آغا تاسو روزانه حساب سره کنټینیو سی او دین علاوه چې کوم جو ایوټی خیبر چې کوم خپل ټرانسمیشن دا آغا به تاسو پېښور سنټر نه باقاعده توګه منځ د خیبر سحر بل خیبر سحر به تاسو اختر نه ګورو نو موږ چې کوم پروگرام دا سحر په خیره ټایم اوس ختم شوی دا ان شاء الله نیکسټ منډه ته ز غفار صاحب او دین علاوه فخر حسین زی صاحب اپ تاسو سره ملاقات کی خپل نو هغه ټایم پورې موږ ټول ته راکو اجازه الله حافظ السلام علیکم خیبر سحر کے شازم حلیم حاضر ادا او اعجاز نیازی اعجاز نیازی سے جی نیازی سے څنګه مونږ د رنگونو خبر او کړه څنګه مونږ د ګلونو خبر او کړه څنګه مونږ د سپرلی خبر او کړه همدغه سبب مونږ د خپل هر ګلونو خبره کوو چې د نن نه سو کال اگاهو مونږ سره اوسم دی الله تعالی دې روغ ژوند لري او الله تعالی دې هر خلک همیشه خوشاله لري الله تعالی دې هر خلک همیشه سو کال لري او ژوند دې لري ځکه چې دغه خلک ژوند خوري تاسو خیال لکره جی بالکل مطلب چې کوم خلک ژوند ورکي لفظونو لا رنگ ورکي لفظونو لا خکلا ورکي دغه خلک زموږ د معاشرې لپاره پکار دي شازمې سپرلی په حواله به زه په خپل عجبا کې یو شعر درته وایم جی ارشاد کنه اسې اشعار او نظر ډیر لره ما جی چې مندتې ګل دی بادوم چې زغی دی رودری ما علامه د سپرلی دی واو کیا بات ہے اس دے ترجمہ صدا دا مطلب ما خکلی گلو ندی نہ نہ وے غلط شو مندت مون وایو خرمانه تا خرمانه تا مندت گل دی دا مندت یعنی خرمانه گلان حق کی بادوم چز غی دی چ بادام ملا کمپلی چ وتا وای کنا اگر کمپلی پھوٹ پڑی ہے باداموں کی ایگزیکٹلی ٹھیک ہے اچھا جی ہاں رودریما راجا علامه د دې سپرلی دی وا مطلب دا دی چې د سپرلی علامه دی سو ورځې پاتې دی سو غړې پاتې دی سو غنټي به وتا وایو چې پاتې دی مګر 12 13 ورځې مطلب دا دغه نه دی چې ژوند وي الله تعالی دی کی چې مطلب کې زمونږه د سپرلی نیازی سه برازي او دغه خولي خولي ګلن خوريږي همونګه به د هغه سپرلوم خبره کو په خاطر چې سپرلی راته نیازی سه کنه جی لکه مونږه به دومره ډیر زیات خوشاله مو مونږه په دې سپرلو باندې پوي دونه فلکه زمونږه نیا زمونږه نیکو زمونږه پلار زمونږه تر دی خلکو به مونږ ته وی چې سپرلی دی او مونږه راځي چې پټي تلاړ شو پاغي کې به شړشم ګلو نو بالکل زیړ
پاره کې بخول کل مسل کل مزیدار مزیدار خلک ماشومان بتلل پټوتا هواګان بوي لکه څنګه چې خبرو شو د رنگونو څنګه چې خبرو شو د سپرلو څنګه خبرو شو د بادامو مطلب چې کلا داسې زونه یو شان وي او کله چې کوم دین داسې زونه راځي او داسې زونه تاسو ګوري نو په دې سيزونو کې ډیر زیات خوند وي ځکه چې هغه ځوان وي بالکل جی اجازت یې زب کې بالکل جی تاسو کې نه زوم کې نه نو کله نیازی سب چیزه کله خبره کوم کنه د دې سيزونو چې لکه په خوا زمانه کې با کله پټی ته مونږ لاړو داجی سره الله دې داجو بخي مونږ بخپل پلار سره پټی ته لاړو نو هغه با ګلونه به بالکل رنگینو کومګه با چته د خربانو تاسو ذکر وکړه خوبانو د دې ذکر تاسو کو داغي ګلونه دغه کېدل اونې بډا کې وي تک سپینې به اونې په باغونو کې مختلفو کورونو کې ولګي دي تاسو بهاري ونه باندې کله چې مونږ خپل آرټستانو ته خپل هغه خلکو هنرمندانو ته ګورو هغه هنرمندان چې مونږ داسې مطلب کې دومره ډیر دیتا هغه خپل بالکل هغه هم د دې ګلونو پرنګي وو هغه هم د دې خلکو په شانتي وو خو د نن خلک چې کوم دي زما یو هنر من راضي بل راضي بل راضي تاسو خیال دي کنه میډیا کې خول خول جن کوي راضي میډیا کې خول خول الکان راضي مطلب کې نیو هغه وخت په بس یو دغه ولاړو لکه زما چې کوم یاد دي سید شین شاه با سید شین شاه سیبو سید ممتاز علی شاه سیبو سید سردار بادشاه سیبو دا اچ ام رضا سیبو نثار عادل سیبو خامس سیبو قاضی ملا سیبو اللہ تعالیٰ دیو بخی مطلب کہ دا خلکو سید رحمان شینو اسماعیل شاہد جہانگیر عادل او جی بالکل سراج اکبر مطلب کہ دا حیات شکر دی بالکل شکر دی اللہ تعالیٰ دی غلی عمر جون کی مطلب کہ دا خلک په هو نو مونږ باب دی سکرین ته ډیر زیات نږدې کیدو نن نور ماشومان رالل داغه ځای داغه ځای ټکنالوژي بدل شو جی جی بالکل ټکنالوژي بدل شو کیمرا بدل شو تصویر بدل شو بیوټي کیمرا له تاسو ګورئ کنه چې کله په موبایل باندې کله تصویر واسي نه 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 چې بیوټي کیمرا لګوي بالکل بالکل هغه لیکي بیوټي کیمرا لګوي نو نیاي سیم لکه د وخت سره سره هر څه بدليږي خو د پخوا خوان ډیرو دا ولي ګورئ جی پخوا بو خلکو سپورټ اس دخل کو سپورٹ ختم شو تقریباً رسول لس دو لس کالونا زب د پختونخوا خبر او کما زمونگ آرٹسٹان دیر مزریبل کنڈیشن دیر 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 کہ دا خیبر نوا اے وی ٹی خیبر کم سے کم دم راغ کھڑے چھے آغا آرٹسٹان لگ جواندی ساتلی دی اخپل آغا بسات مطابق بالکل چک شو کنه مطلب ٹائم ٹو ٹائم آرٹسٹان لے ٹائم ورکای او آرٹسٹ خو تاسو بس بکول تاسو جی تاسو خبره کوي زه بداو هم چې آرٹسٹ خو ژوندې پدې دے چې هغه به ته یاد ساتي بالکل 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 چې چری تاسو آرٹسٹ یاد اون ساته نو هغه په غرض مرشي وړي جی زه تاسو یو مثال در کوم زه چې کوټه کې اوما سٹیټ ټیلی ویژن کې نو یو قادری صاحب وو تبلا نواز جی جی بوڑھا سڑے ہو صحت سے خاص نو نو بس سکولا کرے ہر سال حال بو جارو کولو اگ کولو نو مون بولا کانٹریکٹ آ چکا تو واچ ولو یو نو ما یو ر سوچ کڑو ما چے دا سڑے ہو مری کنا کدا مارا جون دے نکڑو دے میں خپل اگے فیل تا تبلے فیل تا را نو اسو نو کار خراب ہے کار خرابی گی بالکل بالکل صحیح زبر ال مار تے چ قادری صاحب خبر دستا تے زد استا شاگرد جوڑے دل واڑ مز تبلہ زدا کول واڑ زدا کول واڑ تاسو تاسو لا گدا گو کتے کنا جسٹیفیکیشن چ مطلب کہ زبد تے سوائے ما ایگزیکٹلی کدی بیارا ولم یا پاگمان ز احسان نو کو ما زوم خنن سبدا شین نہ کرے جی اگر کینٹین کے یو اہتمام اکڑو اگر کیا مان اللہ ناصر صاحب ہو حبیب پانی زئی ہو ایوب کھوسو وہ مراد افضل ہو افضل مراد صاحب ہو مطلب دیکھ وقت چسمرا آرٹسٹان ریشم یو اردو ڈرامے پارا راغلی و اغم رالا نو چسم المنگا کا فنکشن کولو نو دے دوی استادانو یو غی کنه چې یو تارم دل او تړي هغه مو تړي نو آ سړی اوسه چې دوما ورځ مې کتو لکه زما شاګرد سایکل خب هزار رات لو کنه او ځان سره یو ورکو ټټه پریکارډر مرا خاص او مایل دادی سې شي پارا کای سر یہ جو ٹیون بناتے ہیں نا موسیقار تو یہ بھول جاتے ہیں
हां तो इनकी यादाश्त के लिए मैं इनको याद करने के लिए वो धुन रिकॉर्ड करता हूं हां फिर जब ये फाइनल करते हैं तो मैं इनको बताता हूं कि असल ट्यून ये है नो आगा ख्वारी के दे जी ख्वारी के दला नो दगा से जमुंग दा आर्टिस्टान छे तासु मत दा होई जी तासु बे तबले दक लकना ना मा ज दा नकरा गोर इट वाज यो खो मुखालिफत देर ज्याद शो जमा अलता कना दावले पता नहीं टोलो नावल को अलग अक्सर जमा बच्ची देर माशुमान पांचवी छठी या सातवीं क्लास को वो बाबा तो बहुत सब लग गए मानते यार दाखो चीज हारमोनियम का गोमा चीज एकार्डियन का गोमा या कीबोर्ड का गोमा फंड है कहना लोग आपको ये ना ना बाबा ना मां कोशिश करो देर कोशिश तब के दो दिन में आज से हो मां गुते ना चले दले ऐसे पटेबल है खमजदार का गोला शो या जो कुम्हे अगर मात्रे मात्रे वगैरह तक हो दले कहना मतलब कि अगर दगा एजुकेशन चे कम दे चे किसे से पकार ही रहता साथ याद अगर बेसिक एजुकेशन पता नहीं चे दाम कहना दा हुआ ही चीज द चार द गुतो दा दा सरून अलग नरीवी आर्टिस्ट नो अगर आर्टिस्ट चकम देना का बिल्कुल तबला पहले गुते हो गया आज जी आज लेकिन जो तबला का गोले शो बिल्कुल खाजी बस नहीं से जो बताओ ना तबला इस दकुम जो बापा मेज़ दला जो सही दा जी नहीं से मुंगा जी तबले की भी मुख्तलिफ फागी दिखना कैरवा दा जबताल दे तीन ताल दे वो दस नोरा अगर दिखा मतलब कि मख के मख के दिन पख्तो के यो तिंगड़ा दा तिंगड़ा हाँ द्रेव मात्रो दे दा हाँ जी मुंगा ऊपर दी बाने इस आसिफ से सुझाई ताम अगर बस दा प्रोग्राम आउरी मुंगा गुरी मनास्ते पर मैंने बाने अखपल प्रोड्यूसर दे मुंगा जागी तवार में चला का मुंगा बा दी प्रोग्राम के पर तबला बाने प्रोग्राम को مقصد دادے چمون سینئر ہم راواڑو اور سر چکم دنن زمانے دی مطلب جونیئر ہم راواڑو چ دواڑو کے بیلنس دے اور فرق سدے ماسخان پوئٹری خدھا شاعریم کئی شاعریم کئی کرن او خاموشی کار دے ہمیشہ جکم بہتر یعنی خ ریدم ہسٹری کنا یعنی ریدم والا چیز لگا اے آر رحمان توا ریدم تافو واخلا دے ریدم نہ راو چت شوے دے کنا دغا سے ماز واخلا دا دے ریدم نہ راغلے دے سبزلی واخلا دا دے ریدم نہ راغلے دے او سبزلی ہو ڈیر ورکوٹی عمر نہ راغلے دے ما خیال دے چے بریک پانی بریک تلاشو ز چلو تاسو بریک والے جی ز بریک والے جی بالکل والے نو اچھا یو اخلو دما وایو هر کلی د خیبر سحر کی پروگرام زمونږ روان دی نیازی صاحب چوائس کی نو زبر لگی شانتی خبری حکم او خبری با په فن باندې کوم نن زما پروڈوسر چې رااله آصف صاحب نو هغه ماته دا وی چې نن دری کیټګریز دی زلګ هریانم شم چې مو خدای چې یو ینګ یو اولډ دری کیټګری کې وسنګي دا څنګه کې دیشي نغې وی چې نه شازما یو ماته ست پاره مطلب کې اولډ کیټګری او دغې نه پس چې کوم دن هغه درمیانه کیټګری بل چې کوم دن ینګ ما وی چې خلک نن به مونږه نیازی سي مطلب زما پشان کړ بالکل ینګ بالکل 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 هغه نن سبا کوم مشهور کنا هغه نیازی سي پشان ته نو ما وی چې بس ټیک ته مونږ به پاري باندې خبرې ترې کوو خلک ډیر زیاته خوشاله هم پدې باندې شم چې مونږ سره کوم زمونږ اولډ کیټګری کې ناس ته لکه زار خبر کوم زما په نیس پانی کې تاسو وایي یا زو نیازی سي سره یا زما چې تمره ویورز ناس تي زما چې تمره مینوال ناس تي نو زه صرف یو خبر کوم چې فنکاری بالکل اغا سینئر یا جونیئر نی یا فنکار ی او یعنی داسې دی بالکل بالکل هو دا پالیشینګ دی مطلب کې تاسو ډیر کار وکړه لکه رشید ناز صاحب دی نجیب الله انجم صاحب دی
داسې زمونږ ډیر دی جی نمونه را نه داسې ایریږي ډیر دی ملګری داسې ټول نه زیات مونږ کوم دغه ورکو د سید ممتاز علی شاه صاحب سید سردار بچا صاحب الله دی وبخي سید شین شاه صاحب مطلب داسې ډیر خلک دي بیا مونږ د دین لګ پنجاب تلاشون مطلب کې الله دی وبخي عبد علی صاحب بیا مونږ د خزو خبره کوو عظما ګیلانی سکینه سم موسم سمینه پیرزاد مطلب دا جی طایره نکوي مطلب داسې دغه دی خپل دغه تراشونو شابه بیبی دا مطلب خدای تعالی دی ول عمر جون ورکی ول الله دی روغ ساتي امين الله دی صحت مند ساتي صفیا رانی الله دی بخیر غډیر زیات خدمتونه اکټر زاهد تنها یا مطلب سمینا سحر مطلب یو یو دغه یو یو پانه تر اسپوري نه کی ډیر زیات کولی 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 خلک راځي مو کولی کولی فنکاران راځي خو نن چې کم فنکار مونږ سر ناشته ز پیجنګلو کوم جی بالکل بسم الله نن چې کم فنکار مونږ سر ناشته ز بغواړم چې دا غوي پیجنګلو ز تاسو سره وکما او ز به ورو ورو مخبل سیټ اڑخته هم کله چې زر اغلم سرکاری ټلویزیون ته او کله ما مطلب لګون ته کې لګ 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 شانتي زه لګا پوه شم په خبرت باندې نو یو فنکار براته چې هغه ډیره زیاته خکلي دا غوي اکټینګ کاغوی لبه کومه جب ورکړه دا غوي د جب یغه اتار چڑھاو بو یا باڈی لینگویج ہو یا فیس ایکسپریشنز ہو هغه به هغه ډیر زیات خکلي مزیداری طریقې سره کول لکه چې څنګه مونږه په سرکاری ټلویزیون کې مونږ بل شانو شروع شروع کې بل شانو بیا لک پالیش شو چې خیبر رااله هغه کې لک ډیر پالیش شو بالکل هغه مونږ ته ډیر موقع راکړه خاص کر زه ډیر شکر گزارم د هغه ټلویزیون هم د پی ٹی وی هم چې ماته ډیر زیات چلو خو مال تنز د کړه وکړه د کلی یو دغه جنۍ مساعده سودا ګرځېدل مر اندر اتل پاکستان ټلویزیون ما سره ډیر زیات خواري وکړه خو چې کله زه پالیش شوم زه دلته رالم نو خیبر مال موقع راکړه د خپل انداز د خودلو د خپل خبرو دو کنوي کولو چې د خلکو ته څنګه کنوي کوم نو ما به دغه کتل هغه به خپل هغه اوتار چړاو چې کو بیا به چې کله یو ورځ ټلیفون راته نو وی چې سوک تین وی طوفان دی نو زه داسې غبره غونډې شوم مې خدای پاک بهر طوفان رااله کو نو مسعود مشا صاحب چې بس توای چې راځه کنه نا وخت دی ما داسې هغه ته کتل کتل نه غوي چې نوران شاه طوفان دی ما خجی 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 نو موږ سره زمونږه ډیر خولې آرټیست ډیر خولې ملګری ډیر خولې رائټر هم شاعری هم کوي شاعر ډیر خولې پوئټ هغه ناس چې موږ به سره خبرې کوو زړی خبرې وکاو زړی خبرې استاد وخت زماده خبرې وکاو بالکل جی زماده خبرې وکاو نوران شاه طوفان سره موږ سره ناس السلام علیکم جی وعلیکم سلام ډیره مهرباني شازما علی بی بی تاسو زماده مر تعریف وکړو چې او بیان یې عزیز صاحب چې ما وکړو د ټلویزیون زور یو سینیئر پروڈیوسر او ډیر مهنت ته دی په شاو دی او بیا تاسو زمنګ ټیک دروسته راغلی وي خو ډیر مخ کې لاړای اصل دا ته مهنت نوران شاه کيو کمال دی چې از ا مین اف کمټمنټ بالکل مله جیو کمټمنټ او کی نو بازو کات خو کات بجی رو غاړي نو د سار شپګ بجی هم دل نه جی بالکل هم دک از موږ د زړو فنکارانو هم دک یو خوبي و چې غیب په کم ټایم باندې غیب ان ټایم نن سبا چې کم دی هیرو دی موږ سر ناشته هیرو تاسو په جنګل وکوي ما خدای ډیر په وړ کوالی کې قتل ډیر په وړ کوالی کې قتل او نو الله دی ولا ژوند ور کی لا ما ډرامه نه دلی دلی الا کې رور رته ویل چې هغه پولیو حواله سره ډرامه وکړه او بیا آصف صاحب هم یو خبر وکړه چې یار ډېر ښه هیرو دی او کامیډي ټچ هم شته پکې ټریجک هم شته پکې هغه هم شته نو تورو فیملی نه دا هو کریټډ کریټیو فیملی دا بالکل کنه بلکې دا اټ از ا ټی وی فیملی اټ از ا ټی وی فیملی اشفاق تورو صاحب شو سجاد تورو شو ستانوم رنا هیر دے نومان تورو نومان تورو جی مون سر ناس کے ماس ریډیر زیات مطلب کی ماس ریډیر زیات کار کړی یا وزو هم چې مادي سر ریډیر زیات کار کړی بیسیکلی د ایرور چې کوم پروډوسر نو مادي سر کار کړی دی او ډیر ښه فرست ډرامه چې هم شو ما سره نغم ډیر زیات خپل مزیدار و او بیا غي نه پس مونږ سره لګ ډیر ټچ لګ کار کړی کنه نو لګ لګ کړی دی خو بیا غي نه پس لګي وای اس کے بعد بورډ لګ گیا هغه نه پس بیا بورډ لګي دل مونږ بیا کار نه کړی چراغو مې روشنی نه پھر اس کے بعد چراغو مې روشنی نه رہی نو مونږ سره ناشته جی نومان تورو السلام علیکم جی وعلیکم السلام علیکم خیر جی ٹھیک ٹھاک تاسو الحمدللہ جی بالکل اللہ کرم دے ویٹ لګ زیات شو
نجینا کلگ لگ میں بس کنٹرول کر دے دا بینکنگ سیکٹر دا سری چ بسے کنا شو تو ڈیوٹیم دا وسرا دا سائیڈم سڑے مینٹین ساتھ نو صحیح صحیح ماشاءاللہ اللہ تعالی تسلو مر جون در کے اللہ تعالی ساتو کامیابی واڑو دا اللہ نا او وی ور تاس تے عزت خوشالی مو سر زم قبل ایکٹر چ کناستے اگے سر زما یو رشتہ دا The fun is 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 the fun دغه کردار زما ډیر زیات وخت دی اوریجنل بالکل کله هم چې غي مطلب کې کار کوي په ډراما کې داسې نه لګي چې سراج اکبر ایکټینګ کوي بالکل نه بالکل داسې ایکټر دی چې اوریجنلټی پکې ډیر زیات مو سر سراج اکبر صاحب نه السلام علیکم جی السلام علیکم څنګه حال دی سراج السلام علیکم الحمدلله الحمدلله مهرباني سراج څنګه خیر دی خیر خیریت خیر دی ټیک ټاک مهرباني الله مو خوشاله لره الله دې سراج اکبر کې یو کمال دی دے کریکٹر کے اخپل جان دو نہ راہ ولی کنا چکل کل امنگ سے بریک تلاڑو نو ہی یوز ٹو ریمین ان دیٹ کریکٹر صحیح اگے نہ باہر نہ رات نہ رات بالکل ان لیس یا سیریل یا ایپیسوڈ چ بنو ختم کنا او دا ڈیر کم ایکٹر ہاں دا ڈیر کم کی بالکل او اس پوری مطلب کی داغی پہ فیس پاندی د گورما نیاسی داغی پہ فیس پاندی اس پوری لگا اجزی انکساری مطلب دا چکم دے داڈی کم خلقی دے کچ یو پیک تے سڑے اور سی نغی کی لکھون تکے دغراشی بوسٹ چھی یا وے چیز کو تو خوش شیم نو لک زمونگا چکم پخوانی ایکٹر دی اگے خپا کے گما زدا پخوانو ایکٹر خبر ہے کم نغی کی لکھون تکے دادی چھی اگا اس پوری ہم اک لیول لے کو مطلب گوری کنتا سو خپل لیول چکم دے اگا غرزو لینا دے او نن سبا چکم دین فیسلٹیز زیاتی ڈرامے زیاتی دی چینل زیاتی موقع زیاتی دی نہ مطلب ہیروز چکم دی زمونگا ان اگے خو ظاہر دم تے بزان لگ لکھائی کرا بالکل بالکل طوفان سے کم سنو چراغ لوی سی یاد شی زه خو جی دا ریډیو تراغلی 1973 کې او ٹی وی تراغلی ما 1975 کې ها شپږه یا یم شپږه یا یم نه نه دریو یا یم دریو 73 کې راغلی وای ریډیو 73 ریډیو او 75 پنځه یا پنځه یا یم دا لاړ زول ټی وی سټیشن دا کم چی پورٹ روډ باندې هغه زمانه کې ارباب خان سے پروڈیوسر او فرمان سے وو سره سټیشن صحیح صحیح زپټ نه راغلو منه نو را تاسو تاسو خو بیره لې رستا او تاسو هم مطلب دا شی را لای کنه ولکه داړه دا کسانو منور توفیق یو دغه وا توفیق شاسه بالکل اجازه میاں صاحب او دا جی زړه چې کم دیانو کنه دا ډایرکټ ډرامې تر اغلی وای ټلویزیون کې ریډیو نه ټلویزیون د ریډیو نه دا څه کارو شو چې ریډیو کې ما ډېر کال دو کارو کو نو بیا ناصر صاحب دغه ته وی بچا جی ته الله دې ژوندې لري بیمار دی هغه ته وی چې دا بو د ټي وی ته نغه په سکوټر سور کړم او لاړو نو تاریخ ته چې بو کا فرمان سی بغه ته وی صحیح واغې زما هغه وخت کې اډیشن بکې دا کنه بالکل باقاعده اډیشن زما واغستو اډیشن کې دا غوي بس پاس کړم وې تر اځه نو بیا باغ باړې بیا یو شرمخ یو ډراما وا هغه مونږه وکړل بیا پکې بل رنگ پر رنگ او رنگونه ستړي مشي ډراما خو بیا لیټ کړل نو وې دې خو به دا غنغه سلسله شروع شو ولا سلسله شروع شو نو بس هغه زمنګ د وختو بیا نیازی سی بو مسو شاه سی بو دوی سره ما لار لار وی یو بالکل نو رکی لار لار صدا سی لار یو ډرامو کې ډیر وکړه کړه دی کنه جی بیا مسو شاه سی پرمان سی په ټلویزیون کې داسې پروډوسر نشه چې ما وسره کریم خان سی بوتی سی صلاح الدین سی د ټولو سره ما کار کړی دی او ډیر خپ بنا او ډیر په خلوص باندې اغه وخت کده چې مهنت په خوم ډیر کې ده کنه طوفان مطلب اغه طوفان خجی اغه طوفان روان شاته طوفان زه بیا بهر ګورم چې څه کوي دا راته وای کده چې سملت رااله یعنی سم مشکلات و دته چې سمل ټي وي ته رااله ته سم مشکلات و اکثر ته سم مشکلات و او نن سم مشکلات دي په دې بوله کومه خبره نو اغه وخت خدا و چې دغه یو ٹی وی چینل وکنه اوس چینل زیات شوی ارشاته موقع ملوی نو خاص خاص کسان به بعد راتل ارشاته به موقع نه ملوی دا مشکلات دا چې پړیشن بسړی بیا به تقریبا دو درې ورځې تاسو ته پته دا شاد می بي بي تم پته چیرې سلی به من کوي ریال سلی بالکل دو درې ورځې
او بیا با پروڈیوسر ویلی تاسو یا مسو چا غوندی تاسو خو با کله کله ویش با داسه کنه ها بالکل نوای نوغا مسو چا ته به ویش ګور دریم یا سل کته دغه نه منم دا سکریپ نه منم په یاد وبلګی بیا سکریپ ته نو په مون باندې به بیا دغه چې خدای پاک و سو ګدا درې غوسنه کوم بالکل نوغا به منګه نو دغه خامخه خو مهنت به منګه کاوه کوشش بم کاوه چې را ریټیک رانه کم وشي یا ونی شي یا کم وشي نو دغه مشکلات خو دغه شروع کیو کنه بیا وروسته خو بلل شو صحیح سره بیا بلش نو وس خدای چې وس سکریپ والا وی ریکارډینګ لرا دا ریکارډینګ لرا هغه وخت خو ډیر سکریپ والی ریکارډینګ لرا دا جی نو مان سکریپ والی ریکارډینګ لرا دا جی سکریپ یادی کی بالکل یادی کی او جی سکریپ یادی کی کافی کله چې یو سیریل کیږي نو اینه مخکې ون من مخکې ملو شي نو دای چې سټڈی کې بندنو هغه پورا سټوري بند ته بیا پتی کنه چې زما دې کیسه کریکٹر دی ما سره دا خوا کې کم زما بل کریکٹر دی هغه څه دی نو ټول پورا سټوري لائن بند ته پتو لګی کنه جی بالکل او جی نو دا مست چې دا سکرپټ ملو شي په ټایم باندې نو دې سره جی جی مطلب کې سکرپټ چې کله اولی کلیشن تاسو ته ون من مخکې ملاویږي دن کی رائټر دمرا دغشتا جی بالکل نو چې ون من مخکې زغړم جی او پکاري جی او جی زګی چې نن سبا ریواجم دغه ده چې کمپلیټ سکرپټونه چې راشي کنه الګ پروډوسر یا غا ډایریکټر سیریل شروع کوي تین چار سکرپټ چې راشي کنه نه تین چار نو اوس خو وی وای چې نه ټوټل کا 18 اپیزود ده کا 26 اپیزود ده دا به ماته را کوي نو کی کدای چې بیا ته کاسټینګ کې فائدہ شي بیا چې کوم آرټیست وسره کار کوي اخته مخبل رول پتاي چې راز سمره اپیزودو رسایم او زما سر کریکٹر دی یعنی نن چې کوم سین کوم نو اخري اپیزود کې به د سر رزلټ روزي دغه څه دا کنه اچھا پورا سټوري باندې پوي شي اگزیکټلی اگزیکټلی واځي دا پکار دا آرټیسټ لا او دا د یو آرټیسټ او د خارټیسټ کمال دا چې هغه سکرپټ والی او هغه ځان پوي کې چې را دا زمانه دا سکرپټ چې د ما کردار چې دی دا څنګه دی او د کې د سیم او زمانه سر ډیمانډ کوي او سر ډیمانډ غواړي چې هغه ډیمانډ زپور اول په سکرپټ باندې ځان پوهه کول پکار دي بالکل ډیر زمانه دا چې رونه شتره تستانو کې چې هغه ځان پوره پوینه کې نو بیا دا سې دی چې هغه یو مطلب درې شي باید کامیډي کسان چې کم دی هغه په سجده کې ما هغه کامیډي دا کې په دې نه پوهیږي چې ما کریکٹر به د دې لیول نه دی چې دا کوم خبره کوم زما کریکٹر د بل لیول دی د بل لیول دی بالکل اول ځان پوهه کول ځان پوهه کول سراج سراج ناسه جی سراج نه بسره وځه جی جی هغه ته پوه شي کوم نو مان ته سوري نو مان مطلب چې نو کول هغه چې دی کنه آرټستان زمونږ چې دی یا ستا ایج گروپ کې کنه لکه زما او ساج او بالکل تاسو ګرو کې کنه نو وای ګوره رز وان پکار لګ کنه ما خو نه دی ویلی جی نو تاسو مخ کې وی چې آرټست د پاره زوړواله ورته زوړواله یا غنښت نشته نو تاسو ته څه مشکلاتو باوجود د دې چې ساده ورونه چې دی هغه ډایریکټر دی خو ډایریکټر دی دا سم نه دا جی جی مشکلاتو مشکلات ډیفیکلټیز مشکلات ته الحمدلله دا چې سنو سر زګه چې هغه کم مشکلاتو نو هغه زمو مشرانو تیر کړی دي اچھا او جی دا نه هیڅ شی نه ماته یو تیار ټریک بس ملو چلو جی یو انسان خو دې اعتراف کو کوي کرے بالکل یو داسي پلیټ فارم خیبر چینل چې لکه ډیر ښه ټیلنٹ چې کوم نو خیبر چینل بیا دیم را مخ کې کړی دی بالکل او جی نو ماته شکر الحمدلله دا پیرنټ سپورټ مورا سره چلو او هغه ډیفیکلټیز را تنو شکر دی بیا ډیر ښه خبره ده چې مطلب اعتراف کو کوي کنه چې مطلب زما مشرانو جی سراج اوس په ریسم ر ډرامه وشوي یرا کم سے کم ماخو ککڑی نو یار دغه دو دنی سو ڈرامے با ماکڑی پی ٹی وی باندې ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا طوفان سے ویو خبر اوکڑا یاو جی وې مان رستورال خو ایمان مخ کې لاړ نه مان مخ کې غتل دا سوای تاسو ما به 100 پوری ډرامي کړی نه غي دوه مهنت پوری ډیر مهنت کړی زموږ د ډرامو کې دغه شته کنه جی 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 استاد خو بکړی کې لیډ کریکٹر ایم ایس کریکٹر کړی مونږ خو پکې هغه ماینرم کړی هم په کشمار کړی خدي کړی بیا نن موږ ری ما خو تاسو ته شروع کړی د پروګرام مطلب تاسو کما کله پیژنګلو کول نه ما دا ویلو چې آرټیست یا وی یعنی یعنی هغه په یو خبره کې ځان خیل
په شلو خبرو کې ځانو نه خي او نه خي بالکل صحیح خبره ده چې هغه تاسو نه کاغه لته پوره سکرپټ مرګ کنه دا نشي کولی چرتم نشي کولی زه د دې سیزم ډیر زیاته کې دي چې ما سره زما بیور سم دغه نه کوي اتفاق نه کوي کې دي چې تاسو نه کوي زه دې ډیر زیاته خلاف يم چې خلک وایي چې اکیډمي نشتا اکیډمي تعالی کله هم آرټست نه جوړي صرف پالیشنګ د پاره بس آرټست خدادات صلاحيت ته تا کېشتا بالکل نشتا دا خدا دا خدای کار دا الله تعالی دا الله طرف دا بشک بالکل جی فرمان صاحب خبره دا دخلی چی زما پر ڈراما کی یو کر یو ڈائیلاگ چی دے اغم پزول نه دے پر ڈراما کی دا غیم سو ڈیمانڈ دے دا غیم سو اہمیت دے اغم ہم دا نہ گنے چہرہ دا یو خبره دا دما اکا تخ جی خان ہم وی یا کنا خان جی اپلانے خو سوال جواب نو دا غیم یو اگے کی ضرورت دے یو ڈیمانڈ دے اگے تم دا نہ گوری چہ یو ڈائیلاگ دے سراج اکبر کم ٹائپ آرٹسٹ ہے کنا یعنی زما پشانت خلق و بم دا خواہش ہو چیز دے کاسٹ کا مخبل ڈرامہ کے واخلا ما یا دو سر زکار کو ما دن زس زکڑا کو کنا بلکل بلکل نو خلے دے والا جوند ور کی آمین او دا کامیڈی ہم کڑی دا ٹریجیڈی ہم کڑی دا او سراج اکبر دار تو نن سبا رقم حالات روان دی کار مواقع ڈیر کم دی ما سوائے دے اے وی ٹی خیبر نا بلزی کے دیر کم دے پختنو تلگی لارے بندی پختنو تلارے بندی دی سٹیٹ ٹیلی ویژن کے معاملات اس سخہ کے دل شروع شوی دیا اور دلی میں دی والا دیو کی چی خوشی خوشی نو سم مشکلات دی تاس صدر نم دور تو خو سٹارٹ نو مشکلات دا فرمان سے اللہ دے روخ ساتھی آمین زیو زبرات لم ٹی وی گیٹ تاو فرمان سے چی بولی دمو بے شڑلم های های فرمان سے یار جی او سلور پینزه دلار عالم او توخلی په دې په ګیټ کې ماته حاضر فرمان سے الله دې رخصتی ماته دې بیا ته نه مخکنه نو موبایل خو ما غا وخت نو هغه وخت موبایل نه وی کنه ویز غلو نو مجي بیا په لار بتلم غوړې دم با د دوی په خاندان کې یو وادو جی ز پاغي کې ډیر مخکې مخکې ما فرمان سے ته مخکې کېدم روجي به می کې خو دې او بل څه ته بزلې دم ما یو اس برات سره وی هغه وادي چې تیر شو ز کله چې واپس بیا ٹی وی ته هر مې اوس په می پری دی چې زلاله ما ٹی وی ته تو غلی دی په ګیر بیا ولا یا خدای پاکه ما ته وی ته سم نش وی کنه مې جی وزر وکړه زه ما جی په مخه کړم بیا یو ما خو دونه خدمت مو کو بیا سلام الله علیه سلام الله علیه بیا یو راز جی پټ رالم خدی بس پټ رالم ریسپشن کې مې جنو مولي کو اوتی سے پتا کہ باندے اللہ دی رخصتی اللہ دی رخصتی اگوی لالاڑ مجی صحیح بس اگوی لالا پ رنگونو کی یو معمولی خاک تے ما خلی درے میچ تے پاتی وی ہاں رنگونو کی سر جی ہاں اگے کی میو کریکٹر رکو اسماعیل شہید سر اگے سر لاسٹ کے زوم راغلو یو درسل پروگرام نو مام کڑ رنگونو بالکل زوم کا انٹری ہو جائے وا صحیح باجی کے کلا سین ختم شو پ سٹوڈیو کے فرمان سے بولاڑو ہاں ما تا سیکوری کوئی اسپیلا کیوی نہیں گنا شو کنا او ما کا گپ گگا پاتی کی زما دفتر ترا بس بیا جی مال پروگرام ما ته څه تکلیف نه دی پیښ شوی یا پی ټی وی طرف سر جی تو سره میم ډرامې کړی دی ډیرو ټول پروډوسرانو سره میږي کړی دی او اخر کې بیا عزیز اجاز صاحب الله دې رخصتی امين اغه سره می پروګرامو کو بیا مسعود شاه صاحب راټینګ کړم نادیم الله رخصتی کی بس په مخه واغشت مجون بس دې هات ته رسول الله ماشاءالله ماشاءالله مطلب کې بیا اغه وای کنه اور پر لگ گئے اوڑنے کے لیے پر لگ گئے پر لگ گئے نہ کوئی اوپر والا خبر ہے کنه مطلب تا تو زری ملاوشی ہاں نبیا الوتل چک الوتل چک دی کنه تاسو ګوری دا مطلب کی کلک دا کارغان مرغان دا بچی چی پیدا شی دی چنچنی اکثر نہ غی ولخ لک دا دانہ راڑی یا ولر کای جال کی ناس کی بیا غی نه پس چغ لگ لگ د کڑو کینو ما اکثر لدی سمندر پغاړه باندې دی سمندر باندې دا کارغان مرغان دا دغه چکم چنچن منچن چکم دی خپل مشمن تاغل الوتل خی کنه چې غي د دې ځان لګاغه پورې واوډ نو بس مو پلان کنه بیا شي بس ایت پته ولګي زمګه دا بچي الوتل والے دي بالکل د فن هم دک څه کار دي هر کله چې تاسو ته د فن هغه وزري ولګي او دغه وزري تاسو استعمالول شروع کوي بیا په بار تک چکم دي بس هغه د انسان یا خپل پروډوسر دي کې هنده بیا لکه هم سره ملګری ځنه ځنه خلک داسې ډیر فنکاران مدا سری دي چې غي ډیر زیات فنکاران دي خو دا غي نوم چکم دي دومره ډیر زیات اپ کمنگ کی یادی کی ناراضی ناراضی او بل دا او خفن کار بھائی خوب دا لک خبر دی جی وٹ خبر دا
شازما بی بی جی زمون یو شوکت سے شوکت علی سے خدا دی او بخیر اللہ دی او بخیر بیگانہ بیگانہ لاڑ کڑے دے یار زما چ اللہ دی مولا دی نور پروڈیوسران ل جنور کی جی امین کی اگوی پتہ گلار زیب خمون بٹول بزو بالکل چ لو جن خو اللہ ورکی کنا چ دغه زما ما دغه دی چی اللہ دی ول صحتونه ورکی زم پروڈیوسران ل ور سرار ٹسکان ل بالکل کو وفات دی اگوی دی خدا او بخیر امین امین نو مان شازما بی بی لک اول چ ما ته فرمان نور فرمان سب زان ل یو انداز وغه بسو دی سدی چې سدی بیول نو سړی نه بڑاو تیو او په خوا به دا راتګ پی ٹی وی ته ډیر ګران کارو ما په ایډیشن به سب او کار او په خوا ډیر ګران نو دا ته چې کم دغه ملو شي به کنه تکلیف نه دار شي په خوا راتګ او دو پروډوسر کمرې ته به ګوره چې څوک تم ګوره په ځان به دوه ډیر درو شي ا خلی ما ویل چې خطا نشم په خبره کې خطا نشم چې ته قدم کې چرته څنګه دی دا ولې را لې دا ډایلاګ دې څنګه وې دا دی ولې دا څه وکړه مطلب هغه لک شانتي زه به زیاته د خیر فرمان صاحب سره د ما ډیر زیات خو دغه پاتې شوی د هغه نه به شوکت علي صاحب بالکل هغه د ملګرو په زه به ډیر زیات مسعود صاحب نه یارېدم بیسیکلي هغه زما استاد مو بالکل جی نو هغه به چې کله په څه کې به نوک تراو باسي چې دا لاس خو ما ته ویلو چې دا په دې میز باندې کې دی او ته خو میز باندې کې نه خو د دلته کې خو بس هغه بیا زما لپاره ډیر بالکل ما به چې د کویلو چې دلته راغلی لاس په دلته را لې بیا زوم کنه چې دا خو دا صلاحیتونه چې انسان الله تعالی څومره طاقت ورکی په اکټینګ کې او څنګه ته پیدا شي پته ولګي وای چې د ماشوم کله پیدا شي دغه جوړانه پته لګي بل چې دا اکټر دی سنگر دی انجینیر دی پروډوسر دی داسې دغه جوړانه پته لګي خو ایکسپورت خلک داسې دغه پیژندل شي نو غن تاسو ته مشکلات لکه تاسو ته مشکلات یو مو تاسو یو مات داسې مشکلات نو مطلب چې ته زایم کنه لکه اوس داسې خبر ته راځي جی جی لکه یو خسته تاسو د خپل رونو ډراما دا مطلب سجاد ډراما دا یا د شفاق ډراما دا هغه کې خو تاسو شته مشکلات نه جی جی خو چې کله تاسو د پردی ډایرکټر لکه د بل ډایرکټر کار کوي زه بل تم تلم نو الحمدلله خو فرندلی ماحول لا تملو شو دي کومه منتظم بای سره کار کړی دی سیف بای سره یا د خیبر چینل خپل یو سیریز وای کی ما کار جی جی مالی دلو نو خو فرندلی ماحول او صدا سے ډیفیکلټیز الحمدلله نو ماته کم زای ته تک غواړي مطلب د چانه انسپایر یی آیا درونو په شان با ډایرکشن اڑخ تر دی کنه اکټینګ بس مې چې بس اکټینګ فیلډ کې وته چې کم فیلډ مې دی بس چار اکټینګ کم نو سره پکې مخ کې لاړ شي انسپریشن چان انسپایر چان انسپایر خو بس زر خپل والي سیم نه خاجي زګه چي ډیر موټیویټ کوي موږ کنه جی ها ها نو زو اکټینګ کې اکټینګ کې هر څه کې هغه والي سیم چې بخوانی دور کې او بیا اوس کې ډیر زیات فرق راغلی دی سبا ته هم ته ډیر ښه دغه کرش کوي مې ډیس کرش کوي مې نه حالانکه زه غواړم چې داسې ایجوکیټډ لکان دی روزي دې پلیټ فارم ته دراشي ځکه چې زمونږ سوسایټي کې داسې اوسم لا دغه شی باوند دی راتل غواړي خو نشي ځکه چې ای سر بیک سایډ نه سپورټ نشته مو پلار نشته بد ګڼي کنه لکه سوسایټي داسې په پښتني موضوع هم کاوي زم چې دا کانسپټ چینج شي لکه زم ایجوکیټډ ایم او پلان می سپورټ کی الحمدلله خبر برابر یعنی بس بیا براتی چې ودا بانکینګ سېکټر به وځي کې کین او جاب کاوه مکوا نه هغه ما انکرج کی اما تی تا کې دامن الله تعالی یو لغی دین وکا کوا جی جی ور سره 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 جاب هم کوي او جی بانک ایم خاجی مطلب د بانک نیو ورس مته پتا لګی چې نو مال بانک کې زکه چې بانک کې دین د بانک نیو ورس بالکل کله چې و سره نیم خوشاله وي خوشاله د پیسو په ځای کې والد صاحب سره زما یو دو ملاقاتونه شوې دي صحیح اول دو چې ډیر ریلیجیس خو نه سړی دی جی بالکل موږ سره ملاقاتونه شوې دي ما هغه کې دا یو کوالټي ولید لیدل چې خپل بچي هر فیلڈ کې دی بهر لکی لی دی درې واړ دلته دې فیلڈ کې دی کنه جی نو هی یوز ټو انکریج देम دا نه دی چې دا د دسې دی والی وکړل یا داسې دی والی وکړل کنه یو هغه اډوایس یو بل خبره ده چې یاره نه داسې نه داسې وکړه داسې نه داسې وکړه یا دا انویسټمنت وکړه یا دا انویسټمنت مکو صحیح دا یو بل خبره ده صحیح خو هی واز الویز سپورټینګ مطلب موږ ته په معاشره کې داسې موټ لار ضرورت دی چې مطلب کې زمونږ د بچي په لړ کې څه خواهش دی چې هغه موږ وګورو ځکه چې اوس وخت بدل دی څنګه چې نو مان خبره کړم موږ راځو په دغه باندې خبره کوو په بچو باندې به خبره کوو د زمونږ د نن ماشوم لکه نو مان ناشته موږ سره هغه څه غواړي زمونږ د پرون دغه ماشوم چې کوم دی هغه څه غواړي زمونږ د نن نه دوه کاله لس کاله لکه زوړ ګیپ جنریشن گیپ ته مطلب کی دی کی س پکار دی خپل بچو سره دا به موږ خبرې ترې کوو ایران کو تم کو تاسو چې تمزه موږ راځو وړه شانتي دمه
جی ګران کتن کو دل بیا موږ تاسو ته هر کلی وایو موږ سره چې کوم فنکاران ناستي زه به غواړم چې سر کلپس کوم مطلب کې بکولې دي چې موږ ډېرو ډرامو کې کار شوی دی او تاسو ته هم پته ده نو موږ غواړو چې موږ سره کوم کلپس دغه هم تاسو ته خو هو زما په خیال چې لږ ساعت پس خبرې به زه راځم نومان سره به خبره کوم نومان څه فرق محسوسوئ تاسو نه دې اړخ ته هم کیریکٹر ناستے تاسو باندې سینئر جی موسٹ سینئر اغه د موسٹ سینئر ما نن سبا څه فرق محسوسوي د نن ډراما د پرون ډراما د نن ایکټینګ د پرون ایکټینګ فیسیلیټی زیات تي نه دي زیات هغه وخت فیسیلیټی زیات نو بیا هم ډراما رچوا نن فیسیلیټی زیات تي ډراما رچ نه ده ولی نو فیسیلیټیز دا چې زیات تي خو زه هم چې یو فرندلی ماحول هم پکاري چې یو آرٹسٹ فرینڈلی انوائرمنٹ ملوئی نو بھائی کے ڈیر کھلے جان میں ایڈجسٹ کی کھلے کار بکی نو یا من سر مطلب کہ فنکارانو لک کمے دے فنکارانو کمے مش کنا سنگ چما تاس تو اوے چلا کا چلا کا نیو جنریشن راتل غواڑی کو ڈیفیکلٹیز دی ورتا پو انشتلا پو انشتا او جی دغه د پاره مونږ مطلب کې څه کوو د دغه په کار دي چې مونږه مطلب اویرنس په څنګه کوو مونږه په پوهه څنګه ورکو آیا مطلب تاسو وایئ چې ماحول زموږ ټیک نه دی زموږ جنکۍ راځي زموږ نشي راتلی ځکه چې زموږ پښتون معاشره چې کوم دی نه مني نه مني نو د دې لپاره مطلب کې ایجوکیشن ضروری دی ایجوکیشن هم ضروری دی زه به بیا ویم چې لکه پوهه ضروری ده پوهه ضروری ده مشران ای گایډ کی په صحیح طریقه هغه هم پوښي چې لکه دا یو فیلډ نه دا غلط نه دی په صحیح طریقه چوکړي شي محنت ته مطلب محنت ته او بل آرټیست خدا من سفیری او هغه د خپل پښتو د پاره یو کار کوي او صحیح طریقې سره چې وړاندې کړی شي زموږ د پښتو راجبو د کلچر چې موږ صحیح خو نو زه هم دې کې څه بده خبر نه ده په صحیح طریقه چې او دا یو خپل پلیټ فارم نه دی اصل کې شاز می ګوري زموږ کلچر کې مل یو خدا ډېر مصیبت ده زه چې سمل سټریټ ټلو ویژن کوم نو ما یو آرټسټ سلیکټ کړم خفیس او ایجوکیټډ هم وا او آڈیشن ہم ڈیر خبر کو نو ما وتا ول سی جی ڈرامو کے کارو کا ول سی جی مور پلار نہ اجازت واخلا مور پلار تے ہر لما نو اخو ول سی جی سب یو سو رز راکی ہوں تزب مونگ میں رون سر خبر ہو رون سر خبر ہو کو ترون سر از ما مگان تر پورا رون سر خبر ہو شو نو خوا جا دے درے رون درے واڑا بیا امریکن سٹیزنز اوپر ا راغل یو لکی لی غور ازو کے نو ما ته کوي چې ورونو خو مله اجازت ورکړو او داسې دا چې زموږ د مالې دا ملا چې دی که نه دا مخالف ده د سره موږ سل او وکړه خو آی نه پرېږدی مله دونه هغه دي ډیفیکلټیز دي موږ ته یو بل دا دی چې نن سبا ډرامو کې کوم هغه میسج دی که نه آنه کنوے کېږي لګیا دی هغې وجہ دا ده چې تھاٹ دا مارکیٹنگ والا راغلو بالکل مارکیٹنگ والا بده ته وایي چې پلان کوي ماډل واخلا پلان کوي ماډل واخلا جنا کو کې پلان کوي پلان کوي پلان کوي ښا ته بخا مخا وی لا کار ور کوي کا دا ستا کریکٹر کې فټ دی او کنه دی ٹھیک شو بل بیا ظاہر ده چې کوم سړی پیسې لګي یا بیا سپانسر ستم محتاج ای چې ما ته سپانسرشپ هم ملاو شي نو سپانسرشپ سم یعنی پر ان اوس ایکٹنگ دے پارا ماڈلنگ از دی بیسک کوالیفیکیشن کا میل دے کا فیمیل دے اول باغا ماڈلنگ ترازی بیا باغا ایکٹنگ ترازی بیا پتہ لگی چھ خ ایکٹر دے یا نہ دے لیکن خود میں نے کہ بلا سوچ اول با ایکٹنگ میں دن بے اول با ایکٹنگ بلا دان چھ ما بد قسمتی اشمار ہے یا خوش قسمتی ز وزیرستان باندې ما یو سیری ټیلی فلم هغه مې کول نو غي پر از تل ما زین ما قتل چې یار حالت از چیټ کم کنه نو حالت زموږ دوستانو کې یو دوست وارالو نو زم هغه هوټل کې ناس مو چای ما مس کلا نور دوستانو سره وسانو ما ته کوم چې رجینن م کمال کړو 36 سینونه مې ریکارډ کړو بل ها یو رس کې بب داسې چکر را لو کنه ما 36 سینونه نو ما ته کوم شر مجبوری ده
پروڈیوسر وای چې سو پیسہ لگ گئی او وای کیمرے کرایہ ہم راضی لگ گیا پلان کیا ہے پلان کیا واہ واہ جی او ارٹسٹ پن پر دے باندې دا ارٹسٹ سراسر لین دین دے نو وای چې دا خو په دیاڑی دی نو وای مانیم سیریل په دیاڑی یو دیاڑی کې کمپلیٹ کړو دی ومال خو دې خر بچت راولی جی کنه بچت خوراولی خود ارتست بهڑا کر کشوا فائنانشلی خپل پیسې کم ملاو شو با بالکل او اگر میسج هم نه کنوي کی او بالکل مون په زمانه کې ستاسو زمات واړو اوس کړه جی غم ته بار کړم نه نه ګوره ته خو بلورزه ده نن ده آ پرون ده کنه او مون پرون نه بلورزه پرون نه بلورزه اول خوب ما ایز پروڈیوسر سوچ کولو چې یار سبجیکٹ سے سب اخلم چونکہ زما تعلق دا بنو سر دے ما با خپل سیمے تا دیر زور کولو ما تا یوزل ما تا خپل خزی موی چی یار دا تس خلتے او دا دی اگر کے نخط آئے کنا ما زما جرڑے آلتا دی زخبل کلچر زما کلی کے نن ہم خزے پردہ نہ کئی کنا تو پکم گرزائی ہر سو کئی مثال نو ما با ہمیشہ التا زور کولو التا نا اگر وجہ داوا چی ما سرا اگر گلیمر نو چی کم کرا چی او لاہور سرا بلکل نو ما بسو کلی ما با خپل کلچر نا چی راو آخستو ما یو ڈراما کولا اردو ڈراما وا نام به را یاد شي کنه نو هغه کی ما د سمینا سحر دا ټوله خسیو نو ما دوی ته میک اپ نه کوله خی خانه بدوشانو باندې وا ګله سنگ ګله سنگ بالکل زما یاد شي بالکل نو هغه ما ته دوی ول چې جی میک اپ ما چې میک اپ خوب نه کوي ولل ته میک اپ دنداسه واخلي اپټا باد کې مو شو جی جی دنداسه می ورکړ او بالکل بل زمون دې دور کې هغه دې میک اپ هم یو ډېر هغه دې چنن گیرس تورا دا سباشنا دا بلورز نیلا دا بلورز دا خسی دا بلورز مانده سارا گیرشتے نا گیرشتے نا نو ما با دا کولو چه کم ایج کریکٹر ما تا ضرورت ہو کنا دا اغا ایج اغا گیٹ اپ کسبو میں آخستو بلکل نن سبا اوسم دوی دا پرائیویٹ کے دا ٹرینڈ شروع شوئے بل آرٹسٹ منی میکنگ شو زمون وقت کے با آرٹسٹ سرخ بل زان غمو یار چیک پتن درولا او چې زمان ایک نامی وشي چې دا ډرامه کې هټ کم دا ډرامه کریکٹر خو بالکل ما خلکو پیژنې چې ما خلکو پیژنې بالکل او زمون خلکو کې یو کمال دار دی چې پیشه شاه خوای مړه دا سډم دی واه واه بالکل چې مخ ته ورشه بیا کوي واه جی ډیر واه جی شه بالکل دا یو ډول لاغ دی سو توای فیمیل دومره زیات انٹروڈیوس کړی ډیره دا کریډٹ گوز ٹو خیبر اغه وجہ دا چې خیبر خپل ماحول جی چکم دے دلتا دا اٹس لائک ا فیملی مونږ یو دا فیملی پشانت دا ماحول بل بل کی مطلب یا سے چکم مطلب کی خلق قتل غواڑی مطلب چې خیبر سمر په بهر ملکونو کې قتل شي زبدا چیدا چیدا مطلب کې دبئی قطر او دا ملیشیا زدا و مملکه یورپ کې قتل شي ځانم لکه دا دا کوم چې لکه سمر هغه یو هی کې قتل شي او هغه خلق سے قتل غواڑی نو خیبر هغه ور کوي تیاری بار ملکی پور مین جنرل او هغه تخپل رو رو وی خا وی تب اوس دغه له
ٹی وی کار کی اوڑم لور ور کے دانش کے بالکل اگر ورتوی وہ ٹی وی تا ریڈیو تا ہر سوک نش رات لے ٹی وی ریڈیو تا ٹول پروفیسران را دی پوی خلق را دی قابلان خلق را دی نو دا سوچ سوک نہ کئی کنا مطلب ہے اس خلق کو ڈیر دغه پیدا شوی دے بدلون راغل دے لگ لگ ڈیر بدلون راغل دے اس خلق پوی دی چر دا کو یو خلق تا یو اصلاح ور کئی یو میسج ور کئی یو ڈراما دا یا دغه دان ما یو ڈراما کے کار کڑو نو هغه ته په ډرامه کې پی ټی وی ډرامه او ما په خلک په لرګو په چړک په سمي ووي نو ټول رشته دار را روان و زما ته پوس له هغه په طوفان صاحب هغه وخت خلک سادهګانو ډېر زیات زمونږ یو ډرامه وه شوکتلي صاحب کړی بیا شوکتلي صاحب راغلی خلیله الله تعالی دې وبخي نو هغه یو ډرامه کړې وه توره کرخه توره کرخه هغه کې ما د غر نه راغورځي او زه چې د غر نه راغورځم بس چې زرا شم زما په وای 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 دا سوکو یعقوب کوي د دې کدل چادر کړي ما وی چې لړ شو دي سړی د خو سر مات کوم دی بیا په ګور نه راکړي نو مطلب هغه ساده ګان خلکو کنه چې ساده ګان خلکو هغه یې اوریجنالټی کتا هغه مطلب اوس چې کوم دین اوس هر بیسیک موبایل دی ما سره زه زما سمارټ فون ما سره دی او ما سره چلتا پھرتا مائکروفون مائی کر ہم یو پروگرام کے چلتا پھرتا مائکروفون نہ ما سر چلتا پھرتا ایکٹنگ ہم دے ما سر اگے کی ایڈیٹنگ ہم شتے سر کی ڈائریکشن ہم شتے زن مطلب خپل جان تے داو نہیں سمجھو ٹک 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 پیو ساتھ کی ٹول خلق کو پیخیو مکم بس لاڑ مشو تا سو دو گوری کنا چہ لائک کر اگلی ٹک ٹاک تے کس دے غرا اگلی پتہ نہیں سو پتہ نہیں سو باقی کی مطلب کہ فنکار جڑے گم کول کہ ہر خلق سنگ چنو مان خبر او کا چلے کہ ہر خلق دادی چلے کہ مونتے لارے اواری کڑی دی خندانی لرکڑی دی دلارو نام اگر چکم مشکلات ہو غلر شوی دی غلر شوی دی اس تاس تلاری لکا زمونگا لاری امزادی اس تاس چکم دی نیو جنریشن دی پار لاری بالکل آسانی دی پکاری چی لکا تاسو محنتم کوئی پکاری چی لکا خکولے یو معاشرے لے یو خکولے کردار ورکا یو خکولے لگا ورکا کرن ار یو کار بانے چی محنت ہوشی نو آگا بخی لکا وقتی نیزی سے خبر ہو کچی یو کا چکتی سننا پا یو اور اس کے اوپر بالکل نو پی ٹی وی کے با منگا اڈور لالو اردو ڈرامہ لالو سر جی نو آگا با منگا درے سلوڑ سینے و پروڑی سر اوکڑ ولی پاگے با محنت کے محنت ریٹیک اور ریٹیک کنا دا بیارا شا بیارا شا بیارا شا اس پرس کا تاس ہوئی ہے زیم یو پرائیویٹ پروڈیوسر منگتے ہوئی چھ سو پیسے لے زور تیم 50,000 تو بولتے ہیں 50,000 آگا وہی دورہ دی بسو والے تو بڑے کی ہوئی چھ لس در ہوتا یا دی گم دام دی دی ڈراما سمر محنت زیاد کی گنی دور بل ڈرامہ خیا کہ بہ میسج می ہے کہ بہ مقصد می ہے سراج اکبر د خلق کو د ٹول چکما زمون بیلٹ معاشرہ د زمون واہ رویہ سنگ دا باہر چکل زئی بازار تے زئی مارکیٹ تے زئی پخپل کلی کی خود تا اریو دا سے غگ نہ کی ہاں چکل بار چرتا اوزی دا خپل کلی نہ اوزی نو خم پکشتا ہاں خوا کی بسر تیر شی دا ڈرامہ والا بل دا سارا تیر شی دا خدای بیخو با سارا لم دیں دا سم پکی جی ملاوی گی دا سم ملو شی چی لاس ندیونی سی کلی دے نہیں عزت تی کی نہیں چی دل روڑی روٹی دل روڑی دا بخوری نن تما پڑی رمو دا پسو لی دے دا چی ماسا روخ را دا دا چی ماسا روز کا دا روٹی ماسا روخ دا غا کب بیا بزی اگه نا بغیر دن پری دیجی صحیح نو خا خلقم شتا او درمیانم شتا لکه زی چی سنگا دوی که درمیانیم یو اول دی یو یانگ دی صحیح نو دغه شهر کې هم کیشته دا خو لاخه تا سم ماته خو چې پلار باندې تیریږم شکر الحمدلله ما سره ډیر زیات خلک مینه کوي ما فینس ډیر زیات دي او ډیر زیات خوشاله من خپل پښتني معاشري نه ما ته ډیر خلک د خپل نظر باندې ګورو چې ته ما غلط خبره نه اوریدلې یو سر نه ته یو ورځ وای زما بیا بریک له خدا خبره کوم یو ته یو تر چې الا الا چې نو دغه دی الا دې ټیم والا خسر روانه دی دې ټیم خسر دی دې ټیم زه تر په کلاش ما ته یاد بیا ما دې ټیم خسر نه ما خزه خود خپل خاوني ما په ټیم کې کار کوم شالی زویل دا مینه پس بیا راځو بیا تاسو سره خبرې ترې کوم
لیدون کو یو زلی بیا منگا خیبر سحر کی تاستا هر کلی وایو منگ سرا نموڑی ملمان ناستی د خپل زمانی خبری کئی د دی زمانی خبری کئی منگا هم خبری کو ایلی لرو چی تاسو با پروگرام خشوک سرا گو رئی هم تا فیدبیک هم را کوئی تاسو او زخپل پروڈوسر تایم چی کلیپ تیاری نو زا دا درامی زوام چی توفان سیب مغورو سڑی مش بالکل منگو گورو چی مطلب کہ ہاگا سو دنن سڑی مش ڈرامہ کنا جی ہاں سڑی مش سڑی مش سڑی مش ڈرامہ وا دی سنگ کریکٹر کڑاو بیا وتن لک شانتی دل تم دغه کو نو ورادے چی لک دا کلپ گورو بیا گین پس راجو بیا خبر کو گلالا دادا کمال الدین دور خوستا سخپل نو سیدا کما او کو نوستا سنا پدی کی تپوس کو سم پاگ پرلی چه نم پکی غوا سری نسخی دا بیادی سا دوڑی شروع کردی که دورانیا تا خور می وی چه دا کمال الدین لور دا جلاتی زیلا ورکوم دا جلاتی زیلا دا جلاتی زی خوبم دا غا پشانی کنا تا بل سوک بانی وی خان لالا دا گل پشان نلک دی ارس دیر تیر دی بس چپ کا دا جبا دی دا پری کولو دا خان لالا کستا سرزان دی نو زبولو سواب لے گما تسو کی چی زمون تا تا پوسنا دی بغیر اپرتو خلقو سر دی بپولا یا لکشیر علی جی بابا جی پا دی خبر کستام رضا و سلاوا زمون نا پا کی کور کسو تا پوس کئی ماما جی دا طول می دا بی بی کارو ندی سسوچ دی جنی پلارم ندی خبر پرید سریا دوم رضا تا ندی نی ولی دا او دا خزو پولان دی خلا نشی خواز ولی سوی اونو بی بی خپا کی گیم وی خمخ لشیرالی دا تورو نرا بازی بلی پوری چای ما پا کما خبره که تانده تا پوست نکره تا سمو روزی دوالا تی سلی تو پی تو تلی دا ولی خلالا دا ولی جوابم ورکا دورانیا زبا سوی اما لالا او سبا سوی استاد آخور دا ستا آخور دا پردو زامنو غمونه کی او دا نوی تی دا پلار کور کی راتا دا رور دور شو ای ستا کار زمان پاتی خونه دی ام دا دی نا پاتی دی دا دی غریب پا کسا گناه دا ماما جی دا لک مور نیشتا بلا خوری نیشتا و چی دا والا دا خپل برابره زینه گوری نو سکه زپرونی پا سر کم او دی رور لجینه و گورم بس که خال لالا پرون غریب دی اوس دا خبر وار کیر دی نوستا غن و شی باندی خلا خبر اگا بات یخنیم جوی در آوز بلوال نو یخنی نو یخنی فانگار سیکل تشا گرمی اوش فزی دو شرالی دا شریف سوی خابیر ہے دخو پرزان باندی غسر آوز دا دیو خالتا ری خو مشینونو ادا بیجلی دا بات پکو بلدو کرا خان لالا خلو زیمون لگا بات پکی پی گور را کئی دا خبر ندا ماما جی خو دیتاو گورا یو بیاسو خبر ادا جی تاسو هم کلیپ وکتو موږ هم کلیپ وکتو تاړي یادونه چې کوم دي دغه شو د کمال اکټنګ هو د کمال آرټستان خو یو د کمال اکټرا یاسمین جعفری الله دې ډېر د کمال ډېر د کمال اکټرا وا بالکل مطلب داغي ایکسپریشنز داغي ډایلاګ داغي باډي لینګویج زنه پاره باندې خبره نه کول غواړم د ډېر زیات دغه She was a born actor, a پیدائشی actress. بالکل جی پیدائشی actress. اور ڈیرہ نیکا خزا ہوا ڈیرہ soft spoken. بالکل جی اللہ دیو بخی. زبا نومان علاقتا ہم رازم دیسر رو بیا خبری کم پدی مانی خوزویم چی اول پدی داغ مانی لڑا شم داسی چی ڈرامی و سنگنگ و بیا ڈراما. نو نومان؟ ما ورې دلی ستاد دې ځات خوله واده موږ تاسو غانې موږ ځات ورې دلی نن سبا د اکټینګ سره تاسو چې د اکټینګ دغه کوم اند اخو د ټیکټا د سنگینګ سره بس د پوزیشن سره کله کله بس ځان سره سي ګنګناوي کوم کبي کبي هم بي ګنګنا لته بالکل اچھا او ډیر داسې موستلی چې سونه فرندز سره مې ګیدرینګ سګړي دي یا سره تلاړ شم یا یونیورسيټي کې فنکشنز کې نو خلکو براتوي تبوي او تبوي ارچا او مخ کې کولم خو لکه نور خلک مې کاپي کړی دي لکه غلام علي صاحب زما غلام علي تاسو ما امر دي چې تاسو ډیر زیات د غلام علي لکه ای ته موږ نه رسو اخو ډیر غټه استې دي سرجي خو
لکه سیم لایک کزه کاپی کوم او چې کم کس اورې دلې دی ای ماته بس ګوري اوریان چې ویدا ته سکه بس دا غز دا میدان یاسه ما شانت لکه هغه فلو خکتا بر اریو بس کاپی کړم ډیر زیات یو 100 ټایم د سیوا مې اورې دلې صحیح مونږ تلګ اوس وی ورتا صحیح دی جی صحیح चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा वो तेरा दांतों में वो उंगली दबाना याद है हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है दोपहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए दोपहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए वो तेरा कोठे पे वो तेरा कोठे पे नंगे पांव आना याद है हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है مطلب خیر خبر خبر جبر گیلا سشتا د حکومت نا عوام نا یرا عوام نا خو نشتا حکومت نشتا جی حکومت زګه چې مونږ ته دا نشترا نشتر حال بن کړی دی یو چې دا آزاد کی بل زمون دا صفن ګاران شتا چې هغه ډیر بے کور دی کورونه نشتا صحیح چې درې درې پنځه پنځه مرلې کورونه ورکی لکه پدی وجه زمون یو مرګری عزیز حسین خدای دی وبخي الله دی وبخي هغه دغه شان لاړو الله دی وبخي دي تاسو پروګرام کې بدل تاو نو زم چې داسې فنکاران شته چې په جندونی ولا یو دو دوه مرلي ورکی نزا بچو خو به پی آبادی بالکل صحیح زما بس دغه جله نور خو دون نه سنشته مطلب کې تاسو وایي چې فنکار چې کم دی هغه مضبوط نه دی مضبوط نه دی نه چې کله هغه سکرین باندې ښکارا کیږي خلک خوخی خلک ګوري د خلکو سره مینه وی خو چې کله هغه د سکرین نه لک شانت شات شي بس خبره ختم شي ختم شي ار څه ختم خبره ختم شي او بالکل مطلب کې دو رہی چې مطلب تاسو وایي چې غني دغه شاته سبیک پوش وی څه ای سم هغه غس شتینا زمونږ د خیبر پختونخوا زیات تر زبداوم چې زمونږ د خیبر پختونخوا چې کم فنکار دی هغه ډیر زیات میزریبل لایف تیری په دې مختم خبره کو یو ورکوټ شانته دما بو واه دما والو هاو کنه جی جی نو بسم الله جی وړه شانته دما بیا راځو Thank you.
ګرانو کتونکو موږ سره چې څومره هم لمحې پاتې دي څومره هم ګړۍ پاتې دي څومره هم ساعتونه پاتې دي موږ غواړو چې دینا زموږ مېلمانه زموږ فنکاران چې کوم دي هغه موږ خبرې ترې اوباسو او دغه چې څومره هم په زړه باندې بوج دی هغه تاسو ته وړاندې کړو ځکه چې ډېر زیات بوجونه تاسو هم د خپل زړه بوج سپکوئ خو زه یم چې هغه ډرامه ستړې مشو موږ نو زه یم چې طوفان هغه وخت نو هغه وخت خو موږ مخکې دا خبره وکړه چې محنت ډرامې دپاره ډېر لازمي دي هر آرټسټ له پکار دي که یو پروډوسر دی که نه که هغه د هغه همزولی دی یا کشر هم دی خو هغه د هغه استاد دی هغه ورته څه وی پکار دی چې هغه هغه خبره مني او هغه شل او بیا مسعود شاه صاحب تاسو ته معلوم و ستړي مشر ډرامه مسعود احمد شاه صاحب پیش کوله او لیکلې چا وه محمد اعظم اعظم صاحب الله دې وبخښي رایټر پروډوسر دواړه بهترین او بیا کاستم ډیر ایونو زه خو خیر خپل تعریف نه کوم خو نور کسان خو لکه زما د مشر ورور دی الله دې بخیمو پات شوی محمد رسول زما مشر ورور جوړ شوی ښه پیری چې کوم دی چې وا یاسمین جعفری الله دې بخی زما خور وا هغه مو پات شوی دغه ډرامه کې بادام ګل مراد ګلبالی مراد دا پنځه کسان تقریبا وفات شوی تو فهم سر ډایلاګ یاد دی او یاد دی راته اګه هډه لکه ما به اکثر دا متل ویلې کنه خبره باندې هغه هغه خبره وکړه هغه د لالا خبره مې چې بنګ بلرګې نشي او بادرنګ بخټه کې نشي او بل دې هغه وایي چې دغه د ادم رور مې مرو شوی زه ما خبرې چې لالا بچیرته ډوډۍ بیا خوړلې کنه پخوا دا مشران ډیر بخواګو ضرور ولی او دا کنه بالکل نو دا څه دا ډیر دی لګ دی او د موخه کې لګه ماته لګه اوس دا به تر تقریبا د کم سن دا تقریبا 90 ما خل 90 تقریبا او ماشا الله دا لګه غي ته یاد دی نو مان ته اوس ریسنتلی کوم ډرامه شوی و ریسنتلی مونږ زماج دا کم سینئر دي موږ مسرو ها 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 مونږ اوس یو ډرامې کار کړی دی جوان یو دی بالکل صحیح نو تاسو څه ډایلاګ یاد دي ډایلاګ خو راته به یاد نه ها ها او جی خو ټاپک دا ډیر خو او جی اویرنس یو دا وو ها پولیو جی موبایل سره لکه دا هغه دا دغه چې لکه لکه مونږ چې بیا بیا خبره کول چې غنی په دغه کې مونږه پیغام نه ورکو میسج نه ورکو نو هغه دا څه ډرامې چې لکه پاره کیو یو میسج دی یو خبرونه ده پکې یو پوها ده پکې یو او ډایلاګ تاسو هیڅ ماته یاد نه دی اوس نن سبا څه کوي شته د ډرامه وغیرہ په کار کې لګیا دی په سکرپټ باندې ریسنتلی اوس او جی دا اوس ویکی کې خیبر باندې چلی زما دا چې اوس کوم پروجیکټ موږ کړو آصف بھائی سره یو دای ډایرکټر جی جی نو هغه موږ کړو کمرشلز دا سی روان دي ها مطلب کې ماډلنګ الخت اړخت تاسو ډیر زیات جی جی هغه کنه جی جی ډیر ذہن چې کوم دی هغه ماډلنګ ته لګ زګ ټیټه ونه ګوري کنه چې کوم طرف ته هوا یا هغه طرف ته لګ زیات زور کوي مطلب نن سبا تاسو ماډلنګ اړه ته لګ زیات زور درم دی ایکټینګ هم دی جی ها ایکټینګ هم بالکل مطلب کې نن سبا ډرامي لګي کمی دي جی کار لګ کم کیږي خبر پختون خوا کې جی بالکل زه اول پاکستان خبرن کوم خبر پختون خوا کې مطلب زموږ لپاره موکي لګي زیات کمی دي پکاري شي اپورتونټیز ملو شي جی جی مطلب تاسو دا هغه چې لګ اپورتونټی دی نور ته هم ملو شي بالکل او جی نور ینګ دي هم راشي راشي بالکل جن کای هم ملکان هم بالکل مطلب اویرنس نور موشي جی سرات نن سبا څه کوي یار بس د دې خیبر والا سره دی الله خو کی مودي نور چاله یو پروګرام راکړم دغه دا خیبر سحر دې کس شه دي او فهمي څه وی پروډوسر دی مردان صحیح صحیح مردان بس هغه لزو دی زو هفته په هفته پروګرام کوم ویکلی پروګرام دی او جی داشته لا نور څه نشته ها مطلب کې اوس نور چکم دی مطلب خپل کور او بس په غم خادي او بس دا غم خادي کو نور نه شي پاره جی تاسو خبر کوله ما دا ویل چې ګوري زمونږ څه سمره فنکاران یا ټیکنیشنز شي دی کیمرا مین دی کا ډایرکټر دی کا رائټر دی کا شاعر دی کا سنگر دی مونږ په دانش سره حال دونه لوی فاندینګ شوه دی دونه خرچې وشوي بیکار باید دادی چې دا ګورنمنت څخه اسپیشلی اوس خدوی دا وی ډېر زیاتې دي چې دوی دلته یو باقاعده یعنی د ډرامې او د میوزیک پروګرام شروع کړي بالکل صحیح دی کلچر منیسټری چې شروع کړي او هغه بالکل دا سینا لکه په خوابو کې دل
چې چا کلچر کې اګریکلچر خلق کو نه نو هغه با خلق جاپان ته یا غته طائفې چې بوتله چې کوم دی هغه مطلب ورو نه بو یا ورې ری بو یا رشتہ دار اډو نه پټی وی نه پرې یو نه پسته چې نه نو اب طائفې کې روانه دلته جی چاینا ته روان دی هغه ته روان دی امریکې ته روان دی نو پکار دادا چې دا اکټیویټ کی صحیح خبره ده کنه او دا نہ چھ باہر نہ پروڈیوسران راشیو پیسہ دے لگئی نہ کلچرل منسٹری چھ دا آدھے خپل کسان کے نہیں سو سینئر فنکاران سو سینئر ایکٹران سو ڈائریکٹرز دا دے واخلی او التا دے یو سکروٹنی کمیٹیم جوڑا کی ریہرسل ہے ایکٹنگ دے کر اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی بسم اللہ جی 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 من کلپ گورو بیارا دو سیبو ہلو جی جی شتا جی صاحب شتا صاحب دا بی بی ٹیلیفون نے کما بی بی دا ڈبو مور دو کدا گپو مور صاحب پتہ کہ شکل نہ کرے ہو نا تے والا کدا کدا ہلو السلام علیکم ہلو آو دفتر در رسیدلم صرف جنت تزم امیر صاحب ویل چکم مجھے چی چیپ سیدھا جنت تزیب ہوا سر داغا ٹھول کور والم جنت تزیب سر جنت تا زی کنا جنت نا جنت نا مخی سکول کم بشمار چی سکول تا زی او تعلیم حاصل کئی آغی جنت تا زی تا زمان دا خاطر سکول تا لار شا او زا زستا دیر خوا جی تا سوری رزمگی او بل ایکٹرا اللہ تعالیٰ دیو بخی نومان دیر خوا مزیدار سراج اکبر ڈیر کولے ٹائم مون سر چونکہ ڈیر زیاد شارٹ تے بلکل زبا ہم چونگا با دی شکریہ دا کو آو خلقو نبو اجازہ با خلو خو دی آو لوٹ لوکے مزر یو میرے دا سے پریدم چی اگوی چی کم پویٹری دا اگا با مونگا اورو باغی بانی با پروگرام ختمی گی زبا تاس نجا تخلم یعنی سے بجا تخلی سراج اکبر دا نومان او دا طوفان صاحب مونگا ډیر زیات شکریہ ادا کو تاسو را لای خپل په نظر نظر تاسو مې ډیر زیات مننه سپلی ډیر مې ډیر مننه ډیر مننه جی جی مننه جی ډیر زیات مننه تاسو دراتګ مونږ به تاسو نه خلی جات ان شاء الله بل هفته ته بیا د نور ملمن سره تاسو په خدمت کې حاضر یو او نور ان شاء الله طوفان به مونږ ته مزیدار شانتي نظم اوري امون له برکه اجازه نظم دې مزیه دې خو اصلاحي نظم دې جی صاحب وی که نستل او پاسیدل ساسان ندی پردی زلق و شالول ساسان ندی او کرندی چی دی دنه نکرل کور تا نو بیا د کور را استل ساسان ندی او پرسنتیج او کمیشن چی تی نلر کی نو پا موٹر کی گرزیدل ساسان ندی چی پردی کور اول وران کی خپل بجوڑ کی کور د خخت و جوڑ اول ساسان ندی او چپڑاسی سر ڈنڈے چی میلاو نشی نو دا سیب میلاوی دل ساسان ندی چخا غوڑ او درون تو خید کڑے نی نو دا سیبانو تو خیدل ساسان ندی او چی کاغذ سر کاغذ ملگرے نکی نو کاغذ میز تر سول ساسان ندی او دام دیر چالا کی اونر غواری پردی جیب تا کزیدل ساسان ندی اصالے وی چیزی بس ایمانداریم ار سړی وایي چې زه ډېر ایماندار یم خو ایمانونه تېرول څه آسان نه دي او دا یو شعر مهاجرت سره وایي چې نورانشاه چې د خپل سره پې تېر نه شي نو د یار شونډې ښکلول څه آسان نه دي